وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده سورة البقرة آيات نمبر 2 اتشبه تتمن رسيد لي ود الله بتوفيق سرا بدي اخرني ايتونو كي د انفاق في سبيل الله ببارك خبر روانه و د الله بلر كي خرچه كول بدي كي بیا رب العالمين مثال بين كړو د اغا انسان د عمل چه غری یا کاری او اغ انسان چه ده اللہ رضا لطی او فضیلت د دی انفاق چه اللہ پی سمر اجر ورکی او د کم مال نبدا لگی د دی خبر شیوه. آخرنی خبر ده بین شیوه چه شیطان با تاسو یری ده غریبینا او تاسو تبا پا فحشی بندی امر کی او اللہ تفسر لوز کئی دا بخانی چا اللہ بم بخی او استاسو پا مال کی و پا دنیا کی و پر اختیار اولی نو دا شیطان ممنی او دا اللہ منی. دی 209 پیتنم برایت کی اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يؤتي الحكمة من يشاء وركي بوها شاتك وغواري وزقورة خبرت دقر وانو دخرچي دا اللا پلاركي نو پمنسكي دا حكمة و دا علم خبر راولا دا دي سو وجدا وجدا دا چي مخ کی ديري مسلی بيان شوي نو اس اشارة دا ديتا وی دا مسئلی دا چی تیری شوی او دا چی روانی دی دا دی ازدکول دی تا حکمت وی و دی باندیزان پوکول دی تا حکمت وی. یؤتی الحکمت میشا اللہ ورکی پوہ چا تا چی وگواری بیاد دی حکمت بارک علماء دیری خبری کری چیری حکمت نسم مراد دی نو لند دا چی دا حکمت نموراد پا دین باندی پوہ دا علم دا دین دے قرآن او حدیث باندی پوی دل او حکیم انسان آگا چاہتا ہوئی چی مناسب جی کی مناسب خبر کئی او دا پوہ انسان تا علا حسیلی گی چی کرس لے قرآن او حدیث باندی پوی ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا او چاہتا چی ورکڑیش و پوہا دا دین نو یقیناً آغتا ورکڑیش و خیر دیر وما یذکر الا اولو الالباب او نصیحت ناخلی مگر صفا عقل نوالا چاہتا چی اللہوی دا دین پوہا ورکڑیش و نو یقیناً دا تلوی خیر ورکڑیش دیکھ زمان دا پارا چیزی دا چی دا دین دا ازدکول دا لوی خیر جی دا کم ملگری چی منگ سر کینی دا محنت کی کوشش کی نو کچر تا دوی زن پوہ کو پا قرآن باندی نو دا خبر زن کوم گرے چی زمان خبر بس خبری دا خبر عرش والا کی چی دی سڑی تا لوی خیر ملاوشو نوز دا دنیا والا سر پیسو والا سر سرو زرو سپینو زرو والا سر جیداد والا سر دوی سر بس خیر خیر خدا کچا سر دے چا اللہ پوکڑے پا دین باندی او دے دا جون تیرے دا دین پرانا کے خیر در انسان تورکڑے شوید بلدہ چی دسر حکمتی دا خبری پا چل باندی پوئی منگا دیر لیدلی چی مال و سرمی او دنیاوی علم و سرمی او اللہ دا خبری چل والا نورزی چرا خبر ستاو نا پا سڑی توب بانی پوئی گی چرا سڑی توب ستاو سڑی توب
عقل ادب د انسان کې ال راځي چې کله سړی پوه شي د الله په دین باندې کومه خبره به کم ځای کې کوي کومه به کم ځای کې نه کوي دا په سړي کې ال راځي چې د کې دین راشي نو حکمت دا یو لوی خیر دی چې الله یې چاته نصیب کړي خو دا میاد کوي چې دا هر چاته خو نه نصیب کیږي چې بس هر مسلمان ته دا حکمت الله نصیب کوي دا پوهه د دین دا نصیب کوي بعضو ته وما یلقاها الا ذو حظ عظیم د لوی برخې خاون وي چې الله ورته دا پوهه نصیب کوي دې دپاره خالص نیت د دې دپاره محنت دې دپاره وخت لګول بدن لګول دا هر څه چې ته ولګې نو الله بیا تاته رب العالمین پوهه د دین نصیب کوي وما یذکر الا اولو الالباب الله وایي نصیحت نه اخلي مګر صفا عقلونو والا یعنی دا په دې خبرو باندې د عقل خاوندان پوهیږي هوښیار خلک پرې پوهیږي چې عقل یې کار کوي دې دین کې او په دې دین باندې پوهې دپاره عقل پکاري عقل کوم سړی چې عقل نه استعمالوي که نه نو دې په دین باندې نشي پوهېدی نو اوس بیا الله سبحانه وتعالی مسله د انفاق طرف ته واړول په منځ کې پکې د دې علم او د قرآن طرف ته ترغیب ورکو چې ګوره دا مسلې ازده کول دا پوهه د دین ده نو منځ کې تاله ترغیب درکو تیزی درک یا بعض علماو اشاره دې ته وکړه چې دا مسلې د مال د لګولو روانې دي نو داسې نه چې زړه دې دغه مال پورې ونښلي او مال په دې موضوع کې پرېوځي نو راشه دا مې یاد کړه چې ګورې قرآن دې نه چېرته هېر نه شي علم دې نه چېرته هېر نه شي اوس بیا د انفاق مسله ده وما انفقتم من نفقه او هغه چې تاسو خرج کوئ څه خرچه او نذرتم من نذر یا منخته کوئ تاسو څه منخته فان الله يعلمه نو یقینا الله پوهه دی په هغې باندې وما للظالمين من انصار او نشتې ظالمانو دپاره څوک مددګاران اوس ګوره صدقه به دوه قسمه ده د صدقې اقسام بیانیږي یو نفلی صدقه ده یو لازم صدقه ده نفلی صدقه خود کده چې عام یو سړی د الله په لار کې مال لګوي لازم صدقه هغه ده چې بندې په ځان باندې لازم کی او یو ده چې الله په بنده لازم کړي الله په بنده لازم کړي خو زکات او عشره خو معلومه ده خو دلته خبره ده منختې ده او نذرتم من نذر نو دا هغه لازم صدقه ده چې دې بنده په خپل ځان لازم کړی ده نو اوس مختصر یو څو مسئلې یوه منخته د غیر الله په نوم د کفر او شرک دی منخته د غیر الله په نوم د کفر او شرک دی چې د پلانی بابا په نوم د پلانی پیر صاحب په نوم د څاروی د مال د پلانی شی د دې ما منخته کړي ځکه چې منخته د عبادت دی او عبادت به یوازې د الله سبحانه وتعالی کې نو بله مسله د الله دپاره منخته د عبادت دی چې ته د الله په نوم منخته وکړې او به یې پوره کړې نو د عبادت ته الله په اجر ورکوي خو دلته یو څو خبرې یادې که چېرته دا منخته تا د ناروا کار کړي نو بیا دا منخته پوره کول ناروا دي من نذر ان يعصي الله چا چې دا منخته کړي چې د الله نه فرماني به کوي نو دی به دا منخته نه پوره کوي او کفاره به ورکوي د قسم ومن نذر ان يطيع الله چا چې دا منخته کړي چې هغې کې د الله بندګي نو دی به دا منخته پوره کوي لازم به یې پوره کوي چې کله پکې د الله بندګي چې د ګناه نه وي بیا به لازم پوره کړي نو بیا بله مسله یاده کړه منخته په دوه قسمه ده
یو هغه دی چې هغه مستحب ده، غوره ده. دویم هغه دی چې هغه د هغې نه ځان ساتل ښه دي. منښت هغه چې ځان ترې ساتل ښه دي چې هغې کې الله سره شرط لګوي. الله سره شرط څنګه لګوي؟ که دا کار الله وکړو زه به دا وکړم. داسې مه کوه. داسې خبره شوه که الله داسې کار وکړي زه به د الله سره شرطونه لګوي. یعنی ته به د الله د عبادت اله کوې چې کله الله پلانې کار وکړي. دا خو مکروه دي. او یو هغه منښته ده چې هغه ابتداءً د الله په نوم، یعنی هسې سړی ووایي چې زه به د الله په نوم دومره غریبانه مړو. دا خو لوی عبادت دی چې زه به د الله په نوم دا کار کوم. نو دا عبادت دی لوی. دا بل هم عبادت دی، خو دا شرط چې د الله سره ولګو دا مناسب نه دی. دې نه ځان ساتل پکار دي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې سي منښتونه منع کړې ده. وایي دې کې څه خیر نشتی، دومره د فایده پکې ده چې د بخیل نه به مال لوزي. بخیل خو هسېم مال نه لګوي، خو دغه شرط مر چې ته الله سره لګوي یو مال به ورکوي. یاره که الله زوی راکړي یوه به یې لګوي، نور خو یې لګوي نه. نو دا د بخیلانو خبرې دي. او اوس ته به د الله دینداریه لګوي چې کله الله دا کار وکړي داسې داسې خبره شوه. نو بله منښت کې چېرې د کومې خبرې تعیین وکړو هغه شان به یې کوي. لکه زه به د الله دپاره وایي، زه به د الله دپاره د پلانې څاروی حلالوم چې کور کې ده سره ولاړ همدا به حلالوي. د دې نه غوره ته تللی شي، خو د دې نه کته نشي راکوزېدی. لکه یو سړی دی، هغه دا منښته کړې ده چې د الله په نوم به غوا حلالوم، او بیا حلالي غوایي. کومې غوره؟ غوا غوره غوایي. نو دا اوس دې د غوره نه د کمزوري نه غوره ته واوړي، د لاندې نه بره لاړ. صحیح ده. خو منښته دا ده چې زه به غوایي حلالوم، بیا راشي چې غوا حلالولی شم که نه. حلالولی شي؟ نشي. ولې نشي؟ دې کمزوري ته راواوړي. بله دا چې خبره هوش آواز کې کوو نو بیا به تپوسونه کوي چې اوس څه وکړم اوس څه وکړم. پاس ګرمېږي نه. الله ته ګورې ضرورت نشته الله سره دا شرطونه مه لګوي. د دې خبرو که د الله بندګي کوي ښه په ومن تطوع خیرا په خوشحالۍ سره که کوي نو صحیح ده. نو څوک بس پکې را ګرم شي زه به دا پلانې کار بله بیا راشي روي دا اوس څه شروع کړو. نو داسې مه کوه. داسې مه کوه چې وروسته بیا تپوسونه کوي چې دا اوس زه څه وکړم. او که چېرته د چا بیا طاقت نه وي نو هغه بیا د قسم کفاره به ورکوي. دا یو څو خبرې وګر که د منښتې نور مسایل. خو دلته الله وایي که تاسو هر قسمه خرچه کوئ او یا منښته کوئ د الله په نوم، نو الله وایي دا ټول ماته معلوم دي. وما للظالمين من انصار او نشتي ظالمانو دپاره څوک مددګاران. اوس سوال دا راغی چې الله وایي ماته د ټولو صدقو او منښتو پته ده. نو مطلب دا دی چې ښکاره صدقه به بالکل ورکول نه وي پکار، ځکه چې الله ته پته ده. نو چې الله ته پته ده بیا خو ټولې پټې ورکول پکار دي. نو الله وایي چې نه، صدقه په پټه ورکول هم جایز دي، په ښکاره ورکول هم جایز دي. ان تبدو الصدقات فنعم ما هي، که تاسو ښکاره ورکوئ صدقې نو ښه دي دغه. و ان تخفوها، او که تاسو یې پټې ورکوئ. و تؤتوها الفقراء، او ورکوئ هغه فقیرانو ته. فهو خیر لکم، نو دا غوره ده ستاسو دپاره. ويكفر عنكم من سيئاتكم، او برجي استاسو نغناون استاسو، والله بما تعملون خبير، او الله باغ عملون تشتاسو كوي خبر دارت. فنعم ما هي، يعني كتاسو خكارو وركوي صدقي دام خدا، او كتشرتي بطوي او غريب لي وركوي فهو خير لكم، دا غدير غرد استاسو دبار.
نو هغی تیموی چی خدا داوی دیر غوره دا نو بعض علماء دا خبر کرده دا وی زکات پخکاره ورکوا او عام صدقی پتی ورکوا زکات پخکاره ورکوا دی دا پر چرا خلکم زکاتو نو ورکی بلا خو معلوم دار چاہتا چو بیدا سڑے مالدار دا سر مالشتی پا دبانی دا اللہ دا حق دا بورکی ارچی صدقه دا ناغا بیا پتی ورکوا نفلی صدقی چیر او بعض علماء دا دین مخکول جواب کرده اگر دا چی دکا پرید صدقه و زکات او دا موقع تا گورا حالات تا گورا کم کار چی مناسبی اگر اوکا کچر تا پا دی صدقه را کار کولو که خیری پا دینیتی که چی دا نور خلکم پا دیلار روان شی او ریاکاری دی مقصد نینی با اوکا دا او کدکا فائده بکی نی او در یا کاری یا را بکینو پا عام اوقاتو که بیا صدقه پتا ورکول دا کورا چی دلتوی چی و این تخفوها کتاسوی پتا کئی و غریبانانو لے ورکئی و تو اتوها الفقراء او غریبانانو لے ورکئی مطلب دا چی دا صدقه پتی گی دا چی سڑے غریب لسا ورکئی و بس کارونو دی سری چی آگا نپتی گی لکو سی سڑے راو لگی یو اداره جوڑه کی دیگر اداره جوڑه چی دینا با یعنی دیکھ با یتیمانانی یا دیکھ با دائی دیکھ او دا کر پٹی گی نه پٹی گی او کترائش او غریب لفقیر لپیسی ورکے صدقہ زکاة ورکے دکا پٹی گی خیالم دیدی دکا نو قرآن کی هر خبر کی حکمت با منگ سر وقت نیشتی گی نمگ با دا هر خبری دا خبر کردی و یؤتی الحکمت من یشا زکی دا خبر رکسات مخکو کرد وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوْتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَسَدِينَ بَعْدْ بَلَ مَسَلَا چِ دِي مُشْرِكَانُ لَبَ صَدَقَ وَرْكَوِ الْجَهِيزِ يَوْكَنَا بَعْز فَمَدِينَ كِي بَعْزُ مُشْرِكَانُ او بَعْزُ يَهُودِيَانُ چِ کم پَكِ غَرِبَانَانُ اگوی چی دا مسلمانان دی پا منگا صدقه او کی کمی چی خپلوانو ناگوی ویوی کنی غیلاری تراؤڑی مسلمانی گی بیاو پی خرچو کو صدقه بورکو گینی نا اللہ دا ایت نازل کو لیس علیک هداهم نشتی ستا پا زیما رسول دا دوی حق تا ولكن الله يهدي من يشاء مگر الله پنیغ لار رولی یا روانی حق چال رچی وی غواری یعنی مسلمانان داوی کچر تا دوی مسلمانان شنو منگ بول صدقی ورکنو اللہ وی جنا دا ہدایت ستا سلاس کی خون ری او پیغمبر توی جی رستا پلاس کی خون نری پیغمبر سر ہدایت نیشتی ہدایت توفیق و سر نشتی بارک اللہ وفیق پیغمبر سر ہدایت تے پا مانس لار خی خودی لاری ترالول دا دا پیغمبر کارنے جی مجھے دا خبرو شو مانا دارے چی دویل صدقی ورکول سدی جائز دی دیتا صبر مکو جدے و ایمان رو دی نو دا یاد کئی خلاصہ دا دی مسئلی چی مشرک لا کافر لا اگا کافر لا چی اگا غیر حربی یعنی مسلمان ہوں سر جنگ نکے حربی کافر دلتے گوری نہیں دی مسلمان ہوں سر جنگ نکے یا دیو معایدی لاندی اسی گی یا ٹیکس ورکے او غریب دے نو دل صدقہ ورکو لیشے زکاة نا زکاة مسئلہ گوری جدا ہے دلتے کم خبر ہے عام صدقہ دا دتا ورکو لیشی مشرک لے کافر لے کمی ہو لے چی غیر حربی مسلمانانو سر جنگ نکی نو دیکی با دا فائده موشی چی رداز رب اسلام تا اسلام تا با مائلش نو دی آیت کی دا مسلم بیانشو وما تنفقو من خیر فلی انفسکو او آغا سا چی تاسو خرچ کوئی دا سمالنا نو ستاسو دا خپلو زانونو گٹا دا اللہ وی اللہ اکبر ترغیب دے دیتا رب جا او بل اللہ دا خپل
یعنی د خپل ځان خبرم کې چې زه ګوره غنی یم که تاسو سمال لګوي او دم پزړه کې چې الله له فایده ورکوي نو ګوره مال فایده نه راکوي تاسو چې سوم لګوي فلی انفسکم نو دې کې ستاسو خپله فایده ده وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله او تاسو خرچ نه کوئ مگر د پاره د لټولو د مخ د الله دلته مطلب څه دی دې کې نفي ده په معنی د نهي یعنی نه به خرچ کوئ تاسو مال مگر د پاره د لټولو د مخ د الله او یا معنی دا ده چې شان د مسلمان دا دی چې دې مال نه لګوي مگر د الله د مخ د لټولو د پاره لګوي نو د الله د مخ د لټولو د پاره د الله خو حقیقي مخ شتي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي مخ لټول نو مشهوره معنی دلته کوي بعض علما چې مخ لټول یعنی اجر د الله رضا لټول د معنی هغه څوک کولی شي چې هغه د الله د مخ نه منکر نه وي بله خبره د الله مخ لټوي همدقې شان وایي د الله مخ لټوي نو څه مطلب دی الله مخ لټوي دا کار دې دپاره کوي چې د قیامت په ورځ د الله د مخ دیدن وکړي او جنت وګټي وما تنفقوا من خير يوفى اليكم او هغه چې تاسو خرچ کوئ د مال خپل نه پوره پوره به درکړی کیږي تاسو ته تا څه شی به درکړی کیږي اجر بدله وانتم لا تظلمون او په تاسو باندې به ظلم نشي کېدی یعنی ښه مطمئن اوسه ای مسلمانه ته چې د الله په لار کې څه هم لګې یوفى الیکم پوره پوره بدله به ملاوېږي هیڅ ظلم به تاسو سره نه کېږي د الله په در کې د چا سره ظلم هغه نه کېږي نو دا خرچه به کوي په چا باندې اوس هغه خلک ذکر کوي للفقراء صدقی د پاره د فقیرانو دی للفقراء الصدقات للفقراء دا مطلب شو چې صدقی به په چا کې په فقیرانو غریبانانو باندې وای کې یو خاص قسم غریبانان پکې ذکر کیږي الذين احصروا في سبيل الله هغه کسان چې بند کړی شوي دي په لاره د الله کې په لاره د الله کې د بندېدو مطلب دا دی چې یا په جهاد کې او یا علم زده کوي د الله دین زده کوي نو اصحاب صفه ته وګوره کنه اصحاب صفه څوک دي هغه صحابه کرام چې مسیح نبوي په وروستنۍ برخه کې پراته وو شات د الله دین زده کو دا منه کړی شوي دي بند کړی شوي دي په لاره د الله کې لا يستطيعون ضربا في الأرض طاقت نلري د سفر کولو په ځمکه کې د سفر کولو طاقت نلري ځکه چې دوی راغلي د دین زده کولو دي بل دا چې غریبانان دي نو سفرونه نشي کولی دا خلک حقدار دي د دې چې په دوی باندې دي خرچه وکړی شي او دا دومره درانه خلک دي يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف گمان کوي په دوی باندې نه خبره د مالدارانو د وجې د ځان پاک ساتلو نه الجاهل نه مراد دلته څوک دی نه خبره چې تجربه نه وي چې تجربه نه وي هغه چې کله دې کسانو ته وګوري د الله په لار کې چې بندي او د الله د دین زده کوي نو هغه پې ګمان د چا کوي گمان به د مالدارانو کې ولي هلته هغوی ځان پاک ساتي د چا نه سوالونه نه کوي او دا سړی دی نه خبره تجربې نشتی نو د ویره ده به مالدار تا د دغه خلکو یو ښه صفت دی چې دوی ځان ساتي د سوال نه یعنی دا هغه سړی که نه چې د خپل نفس د عزت وسره سوچي لکه ابو هريره رضی الله عنه وګوره و یو ورځ د منبر په خوا کې بې هوشه شومره ولوېده د لوږې نه خو چا ته نهشي ویلی چې ماله دا راکړه نو خلکو به یې دا ګمان وکړ پړ مخې پروت وي مسجد نبوي ته لیونۍ راغلی دی چې وی کتو خو ابو هريره رضی الله عنه ښه دروازه کې چې ودرېدو د ابوبکر صدیق نه مسلې ته پوه شو
د پیغمبر نه ته پوښ ویلې شو د لاري چې ما ځان سره بوزم ها نشي ویلې تر سوالي ته د سوالي ته ولي کړه ته پوښ چې ځان سره مې بوزي خو وی په پوه نه شو د دې هغه دیندار خلق چې دین زده کې بعض خو دین یو ذریعه ګرځي د دنیا د ګټلو د خلکو نه مالونه را جمع کول لکه د څو څو ویډیوګانې راملې په دې فیسبوک باندې دا ماشومانان ګرځي او چګې چغارې وایي موږ چې چاند راکې او پیسې راکې او دا راکې او دغه راکې بعض د الله د دین نه دین د دین یو کارډ جوړ کې استعمالوي د دین په نوم یعنی خلک وپېژني د دین په نوم چیرې پلانې دیسي یا علم کوي یا دیندار دی یا عالم دی ده دی بیا د دینه فایده لري چې راشه اوس دا استعمال کا نه دیندار سړی به نوم د الله دین د الله علم د دین دا به د دنیا دپاره نه لګوي او الله به یې وساتي الله به د هر څه پراخه کړي او الله به داسې بندگان خپل را پیدا کړي چې د هغوی زړونه به د هغې طرف ته راواړي خو دی به د الله د دین نه یو کارډ نه جوړوي چې استعمالوي لکه څنګه چې د سړي سره جیب کې د بینک ده کارډ پروت دي پیسو ته ضرورت دي دغه کارډ ښایي نو یو نیم سړي دا دینداري یا دا علم چې زه دین زده کوم یا یو خاص عبادت د دین یو کارډ جوړ کړی چې پلانې ما سره به مرسته وکړه پلانې ما سره به منډه ووه ولې وایي زه هغه پلانې یمه کنه ښه نو پلانې ته څوک یې خپل خاندان یا دی نه نه وایي خاندان نه زه هغه جومات کې چې ناست یم هغه زه هغه علم چې کوم دلته اوس د ده کیسې استعمالوي نو دا دومره اوچت خلک دي چې څوک یې نه پېژني ولې نه پېژني سوال نه کوي هو کله داسې حالات راتلی شي چې سړی سوال ته مجبوره شي کله داسې حالات هم راتلی شي نو هغه به بیا ناروا نه وي ځکه چې ډېر داسې دینداره خلک هم شته چې هغوی سوال ته مجبوره شوي دي تعریفهم بسیماهم ته به پېژني هغوی لرا په نښو نښانو د هغوی په نښه به یې پېژني نو نښې د هغوی څه دي چې د چا نه سوالونه نه کوي او دغه شان خوش اخلاق وي عجزي په کې وي او دغه شان رنګونه یې ژېړي بعض علماو دا خبره ذکر کړې وه رنګونه یې ژېړي دا رنګونه ولې ژېړي د غریبۍ د لاس لا یسألون الناس الحافا سوال نه کوي د خلکو نه پنختو سره یا سوال نه کوي د خلکو نه بې حاجته یا سوال نه کوي د خلکو نه په سخت سوال سره دا ټولې خبرې صحیح دي یعنی دوی یو چې سوال کوي په چا پورې نښلي نه لکه یو نیم سړي ته مې خیال لیکن سړي پورې ونښلي نه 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 څه خو به کې نو دویم سوال نه کوي د خلکو نه بې حاجته که چېرته سوال وکړو نو پوه شي چې حاجت یې راغلی دی او سوال نه کوي په سختۍ سره یعنی سړی بد اخلاقي کوي نو دوی دا کار هم نه کوي وما تنفقوا من خیر او هغه چې تاسو خرچ کوئ څه شی ګوره هر ځای کې خیر ټکی راوړي ښه نو بار بار ویلو چې ضرورت نشته ما مخکې ویلو خیر نه مراد څه شی دی حلال او پاک مال نو هر شی چې تاسو خرچ کوئ فإن الله به علیم بس یقینا الله پاغې باندې پوه دی اوس سوال دا دی چې دا مال به څه ټیم لګی الله وی دې دپاره ټیمونه نشته الذین ینفقون اموالهم هغه کسان چې خرچ کوي مالونه خپل باللیل والنهار د شپې او د ورځې سرا وعلانیه په پټه او په ښکاره فلهم اجرهم عند ربهم نو د دوی دپاره اجر د دوی دی په نیز د رب د دوی ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون
او نبه يسير پا دوی باندی او نبه دوی غم جنش مال لگوا ده شپیم لگوا ده ورزیم لگوا پا پتیم لگوا پا خکاریم لگوا مخی مسئله تیرش حالاتو تا گور چی کم کار غور ده غوک سوک چی دا کار کئی ده دل با اللہ اجر ور کئی او پا ده باندی با حس یر نئی او نبه ده غم جنش کی دنیا که بیم اللہ ده یری نساتی او ده غمونو نا پا آخرت که بیم اللہ ساتی ده یری نا او ده غمونو نا خواه ده کم سڑه چی خرچه کئی ده اللہ پدار که مال لگئی پا غریبانانو نو دیده دی غریبانانو سره سه کئی احسان و سره کئی نو سالله او بل قسم کس ذکر کئی چی اگه ظلم کئی ده خلکو سره اگه سودخور سودخور سه کئی ظلم کئی احسان خو نکئی کئی کتاله سلو پی در کڑی دی نو بدل کی سو علی بدل کی بے زیادی ہے نو تا سر ظلم کی وچ پو وچتا نو بدل کی زیادی پیسی ہے نو ذکر وچ دا سدخور انجام ذکر کی الَّذِينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا آگا کسان چی خوری سود الرِّبا دا سود تا ہوئی و لغت کے معنی دا زیادی دل پرسی دل نو سود کسی خو خپل پیسی زیادی کن پا ناروا طریقو سر کم خلق چی خوری سود لا یقومون نبا پاسیگی دا قبرونونا الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس مگر لگا مگر لکا چی پاسی آگا کس چی گڑوڑ کڑے ای شیطان دا وجی دلے وانتوبنا یعنی دا قیامت پا ورز با سودخور سنگئی دیسی بایی لکه شیطان پیری چی گڑوڑ کڑی نو چی پیری گڑوڑ کی نو دنسی چی جوڑ شی لیونی تی جوڑ شی دوی با دقشان گڑوڑی دا دین دا مسئلہ رووتا چی پیری دا انسان جسم تورننواتی شی اوغت تکلیف رسولی شی دا اللہ پا ایزن سرا کدیسی نیشو که دینو اللہ ویم نبیا ودا چی اللہ وینو دیسی کی دیش چی اللہ ووار دی دین انکار اسی تکبور دی او انکار دی قرآن و حدیث نزکی چی حدیث کم دیسی پا دیر دیر دلائیلی چی بلکہ دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالک باز کسان را وستی شیوی دی چی دبانی رسول دا بیماری دا نو پیرے دے انسان جسم تورننو جا حدیث کے نرازی چی دے پا دی رگونو کی دیسی گرزی لکا وینا چی پاکی گرز خودوم ردا چی زمان پا دی ملکونو کی دی زنانو بیا غلو کردی دا پا دی مسئلہ کی دانی چی طولی نشتی پاکی دای زنانی چی پاکوی دا بیماری دا خوبازو پاکی دا طریقم راویستی دا چی دا خواخی دا خزمتنا دا سخر دا خزمتنا دا دین دا بچکولو طریقه داره چی با زنبانی پیریان راول نو اکثر که دی خیال کرده با دوی مزنانه باندی با دوی مدره بانی پیریانی با ناری نونه بلکه بازو تا خو با قیده کور که دا طریقه خوشیوی کل چی واده کی وی کچر تا دیسی وکرو با تا بزن پیریان راول یو بس خواهون غریب طول عمر لگرزی با مولیانو بسی پا یو بسی و بل بسی و باقی پیریان تی ایس پیریان نی پایی بند خوچی اگر مسئلہ ختم شی داقی پیریان ام ختم شی مسئلہ رایشی بیا پیریان رایشی نو خزو کی دا عدد شتی دا یقینی خبرات خو طولی نا باز اگر خزی چی دا اللہ نی نیری گی ناغوی دا ڈراما کئی دا خاون پا کور کی دا سکار نا دا بچکی دو دا پارا یا دا سورانی کولو دا پارا خنور دا حقیقت تے قرآن و حدیث نا ثابت تے چی پیرے دا انسان جسم تا ننواتیشی پا ایزن دا اللہ نو دا سڑے چی دا قیامت پورز را پاسی کنا نو لیونے برا پاسی گڑ وڈ برا پاسی لکا پا یو سڑی باندی چی پیرے نا سی پیرے او دے دا یو طرف تا تاویگی یو بل طرف تا تاویگی یو دا چیغی ہوئی یو
ليوني دغ شان بدي ذلك دا حالات بدي وجه دا حالات بدي وجه بدرالو بأنهم قالوا يقينا دوي ويلو إنما البيع مثل الربا يقينا بيع بشان دا سودا دا بعضو خلقو عقل استعمال کرو دا خبره کرو وی بیا خوم دا سود پشان دا نو بیا دی دا بیم نارواشی کن وز پا بیا کی او شیر پلس روپی اخلی او پشلی خرسه لگتا او شیر واقعستو پلس روپی خرستی پسوکو پشل نو سود کی دا لس والا مالا شل لکا نو گورا پا دیگی سا فرق تی بیاو سود یو شان دی دوز دی عقل استعمال کرده کم اقلام انما البيع مثل الربا اللوی و احل الله البيع و حرم الربا او حلال کرده اللہ بیع او حرم کرده سود بیع خو حلال ده هر چی سود دین وغا حرام دی هر قسم سود حرام دی گره در سود قسمونی لیتا در تفصیل نیشم کولی وقت بالکل مختصر دی نور در سود در موضوع در تفصیلی دی یو سود دیسی چی تا لکه مثال که سر پسرو ورکی چی راش دا ببدل کو دا زیاد والا پا کم بانی یا دا کم والا پا زیاد بانی نا کم شکی چی سود رازی دا چی کل بدلی دی یو بل سرا نسی چل بکی دوانا با یو شایدی دی مسئلی نی خبر شد مجی سوک دیر نی خبر نی با یه رداری چی دی سود کی بخپل مواقع که دیش لکه اس دی کجوری با کجورو بدلی نراشا والا لس کیلو کجوری با پینز کیلو کجورو باندی جائز دی بولی نہیں جائز جنسی او دے بارک اللہ فیک خدا پہر شکی نہیں سود پہر شکی نہ رہ جائز پر اقفل اجناسی ہے کہ سود رہ جی اس کپڑا پینزی میٹر کپڑا والا او دو میٹر رہا کپ دیکھ سود رہ جی نا نا آلتا دیتو گو رچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دا کپڑا جی کر کڑی دیکھ سود رہ جی نا آخو پا سرو زرو کی پا سپینو زرو کی یا پا سرو زرو دا سپینو زرو پا زیبان دی جیسا کار کیا وقت پیسی دی درشان مال گشوا کجور شوا یو شیع چی دا غی طول کی دی کی سود رازی بیا ہر شیدی سی ندی اگر زمان دا گاڑا والا اخفل گاڑا مالا را کر اگر گاڑا نیو مادل لے زمان کا زور مادل لے نا دیسی نیچے ہر سکی رائی ذکر سود پا دی مسئلو کی آگا وقت پوری سڑے پا دی با نیشی پوی دی جسو پوری پوری زم پا دی پوکڑے نی نو بل سود آگا دی او دا سود پا دنیا کی لگ دی دائیو سود لکم چی منگ ذکر کو یو بل سود آگا دی چی یو سڑی لپیسی ورکا دا پیسی وار نو دا ببیا چی واپس مال راکے دا سل دی مال با واپس یو نیم سل لاکے یا لکه سنگ چی دا مکی مشرکانو چی کل باگوی نیٹ پورا شو برلو پیسی رس رشتی وینا نیشتی زی یو نیم سل شوی بیا دو میشتی بعد نیٹ پورا شو برلو شتی نا زی دو سو شوی دا سود پا دنیا کی دا سود دیر چلی گی او دیل شکلون بدل کردی دی نمون بدل کردی دی او کئی لگی آئی و دا طول حرام تی وحل اللہ البیع وحرم الربا حلال کردی دا اللہ بیع او حرام کردی دی سود فمن جاءه موعظت من ربی بس آگا سوک چراغی اگتا نصیحت دا طرف دا رب دا گنا
فانتهى نمنشو منشو ده سنة ده سودنا فله ما سلف نئيب ده ده پارا حقا سچ مخي کري يأي ور کري معنى ده شوا كسوك ده سودنا منشو نو ده ده پارا اغا گناونا دي کمی چه مخي کري دي يعني اغا بوت الله معاف کی ذكر چه ده منشو يا مطلب ده ده چه کم مالی چه ور کرده ده یعنی خپل اصلی مال بچه ده واخلی و سود بنا اخلی فلهو ما سلف سی چه ور کرده دی اگه دی واپس واری کم چه رده مال ده او زیادی مال چه رده دو سر اتفاق کرده و اگه با نایلی و امره الالله او کار ده ده سپارلی شوه ده اللہ تا بس ده اللہ سر معامله ده لذي سڑی کار سپار لے شوئے دے اللہ تا یعنی اللہ بے اللہ تا سپار لے شوئے دے وستی سکن را گیری زکی جی توبے ویستی دے چی پتہ ہوتنے اگم تاکی کتن نر آگے یعنی دے خبر اللہ تا سپار لے شوئے دے اللہ بے معاف کی یا مطلب دا دے بعض علماء داوی دے دیوی امروہو کیا دا زمین راجے دے دی سود تا چی دا سود خبر اللہ تواپس شوی دا کہ اللہ حلالی ہو کہ اللہ حرامی او بعض اللہ دائیوی لیلی چی دیکھم دا سڑی تا زمین راجی دا مانے دا چی دا خبر اس اللہ تا معلوم دا چی را روان وقت کی سود کئی ہو کہ نہ کئی خودی ٹیم کی چی دا کم توبہ ہوئیستا نو بس دے چی کم مال ورکڑے دا گدی والی او نور دینا واپس کی ومن عاد فأولئك أصحاب النار أو سوق شراء وقر زيدو ستة دلتا ما ندار سوق شراء وقر زيدو دا سود حلال ولوتا دا سود حلال ولوتا سود كول كفر ديك قناة دا أو سود حلال ول كفر دي نجي سوق شراء وقر زيدو دا سود حلال ولوتا فأولئك أصحاب النار ندغ كسانور والدي هم فيها خالدون دي بابايك أميشي ولي بأميشي كفر كده يمحق الله الربا كمي ألا مال دا سد ويربي الصدقات أو ديري صدقي كمي اللہ مال دا سود مانا دا چی کمی یا ختمی برکت دا آغا مال چاکا دا سودی ویور بی صدقات او برکت پا دی صدقو کی ورا چی نو دی رئی پا صدقو سر مال دی ری مانا پا کراچی کی یو علم دا تا پوس کرو دیو پروگرام کی وی دلت زین تو یہ سوال لازی چھے اللہ دا صدقہ دے رہی پس صدقو سر اللہ مال دے رہی نو پس صدقو سر کو مال کمی گی ظاہر ہے کہ مال کمی گی بیا دا مال دے رہی گی او کنے دے رہی گی دا جدا خبر ہے کی دیشی دیشی و کی دیشی نا نو دا دی آیتو بیسے جواب کو بی پا دی کمی سو چکو ہو زین میں پہ ون رسے مختصر جواب علماء پاکا ٹیم کور کو جکم اللہ زمان زین کرا چولے وقت دا چی اللہ چی دا مال دے رئی او برکت اچھی دا صدقو دا ایسا پا مال کی انو دا پا دو قسمی یو آگا حسی یعنی دے محسوسی چی مال دے رئی یو دیزی شیوی دی چی اسرید اللہ پدر کی مال لگولے دی باقی مال والا اللہ دے رکڑے دی برکت بکی چھوڑا دیزی مشیوی دی او کل دینا مراد معنوی یعنی سنگا دیتا نا محسوسی گی ظاہر ہے کہ اگر مال دیسے ڈیری گی نا چی پنزو زردی یو لاکھ چوئے واغد دیسی شی چی پنزو زردی خود دوم رکار پیوشی چی دوم رکار دو لاکھو بندی نکی گی یوا دوی مدا اگر حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سڑے راو لگی یوا دانا دا کجوری دا اللہ پلار کی ورکی اللہ والا دا صدقہ ساتی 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 لکسن چی تاسو کیو سڑے دا اس بچے دا زن سر ساتی
خیالی کئی چی دا بچه لویشی لویشی نا قیامت پورس چی دی رایشی او دا غرام را دا نیکی دیوینی پتلکی وی بچی یا اللہ دا دا خمانی دی کری اللہ بطری دا تاک کجور نو ور کری منگ ساتلی و دا غصب نو دلت دغم مراد دی چه صدقو سر اللہ مال دی رئی یا صدقی اللہ دی رئی برکت پا کیا چه دیسی بکی برکت آچه در طول خبری بکی دن داخل دی سر بیو طرف پا نرانی سی چه ظاہر اکی و مال دی رئی نا ظاہر اکیم دی رئی تبعینیم کل دی رئی دا بمانه دا برکت کل دی رئی دا یعنی آخرت کی اجرون دی رئی والله لا يحب كل كفار اثيم او اللہ مین نکی دا هر دیر نا شکر دیر گنانگار سر سودخور چی دیر گنانگار دے او نا شکرم دے ان الذین آمنوا یقینن اگر کسان چی ایمانی راولے دے وعملوا الصالحات وعملون اکڑی دینیک وعقاموا الصلاة او پابندی دا منزے کڑی دا وآتوا الزکاة او ورکڑی دے زکاة لهم اجرهم ددوی دا پار سوابون دی عند ربهم پنیز دا رب ددوی ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون او نبهی سیرهی پا دوی بنده او نبهی غم جنش یعنی دا سودخور با مقابله که دا دیندارو تذکره او دا سود نده بچکه دو طریقه داده چی تا بزن که صحیح دینداری را ولی توحید نیک عمل دا منزه پا بندی او ورک زکاة تا خود دخل کنه پیسی علی زول موزیعته که بلکه اللہ ورد زکاة ورک ام دا که خلق کامیاب چه یا ایوها الذین آمنوا اتقوا اللہ ایمان والویری قید اللہ نا وذرو ما بقی من الربا او پرید یاگا چی باقی دے دا سودنا ان کنتم مؤمنین کیتا سو ایمان لرون کی دی سمطل دے چی پرید یاگا سو چی باقی دا سودنا نیو مطلب دا دے چی دا سود ہر طریقہ پرید ہر طریقہ چی او یا واضح دا دا چی پا قرزدارو باندی چی کم سستا سپاتی دی زیادی نو آگا سکی آگا پریدی تاول زر یا لور کردی وقتو دی تی پینزر لسوا نو سو تا پریدی آگا پینزر سو پریدی ان کنتو مومنین کہی تا سو ایمان لرون کی زن برا سود نلری سات سود لوی گناہ دا او زکا حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی سود سده پاس اویا درجی دی یا دروازی دی او در طول نلان دی دا در طول نکم دا دا لکه او سلی چی در خفل مور سر زینا کئی او در شان در صحیح مسلم پا حدیث کی چی دا اللہ لعنت تی پا آغا چا چی سوک سود خری او سوک چی ببل خوری او سوک چی لکی او سوک چی گوائی کئی در طول پا دی که شامل تی گورا دومر لوی جرم دی اللہ وی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا نَكَوَنَكُ تَعْسُ دَا كَار کم کار دا سود پر خودا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ نو خبر شئی پا جنگ سرا دا طرف دا اللہ او دا رسول دا غنا اللہ بتاو سر جنگ کی پیغمبر دا غا بتاو سر جنگ کی نو سلی سر چا اللہ دا اللہ پیغمبر جنگ کی دے بس کامیاب شی وَإِن تُبْتُمْ او کتاسو توبو استا فلکم رؤوس اموالکم نوی بستاسو دا پارا سرون دا مالون استاسو سرون نسا مراد دے کم چی اصل مال دور کرے دے اگر دی واپس ہوئے دے خوزیتی مال با نالی لا تظلمون ولا تظلمون تاسو با ظلم نکوی او نبا پا تاسو ظلم کی دیش تاسو با ظلم نکوی مانا دے تاسو با غزیتی پیسی نکوالی او تاسو سر بم ظلم نکی گی یعنی ستاسو اگر اصل مال بم نخوڑے کی گی اگر با اپس تاستو ملوش طریقہ خداو وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ او کچر تایی تنگسیا والا نو لازم دی انتظار کول اگتا تر وقت مال داری پوری یو سڑے دے قرز دے والا ورکڑا او حالات داگس دی تن دی فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ نو لازم دی انتظار کول ستا چی اگر مالدارش مالدارش یعنی کروڑ پتی شی چی وسی وش گور دو مسئلی
نصوص د دین په دې باب کې ډیر دي چې چا له قرضه ورکړي هغه ته صبر کول هغه معاف کول په دې کې الله لوی خیر اچولی دی. او نصوص د وعید د هغه چا دپاره هم دي چې قرضه والي او بیې ورکوي نه. نو پښتو کې متل دی چې څه اوبه خړي او څه میان ړنده. نو دا مشکل خوشتي چې یو سړی صبر نه کوي هغه چا ته چې قرضه ورکړې ده او د هغه وس نشتي. خو دا هم نن سبا یو لویه بیماري ده او زموږ خواله خو مسلې راځي چې په ده باندې مې قرض دی د ده سره زما پیسله څه پیسله ده باندې مې قرض دی نن او سبا نن او سبا نن او سبا در به کم او در به کم در به کم او در به کم. نو دیسی بیماری من سبا عامل او یاد کئی دا خبره مجاهد چی دا اللہ پا لار که مرشی دا نا اللہ تا هر سبقی سوائی دا قرز دا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو کس مانی جنازه کولا او غبا دا تا پوس که قرز پیشتی و قرز پیشتی و او بیا پتا ستا سو بیا بخفل ملگری مانی جنازه کولا جی. یو صحابی لا سوچت کو یا رسول اللہ قرز پا ما وی وستی ولی سرمن یخا کڑکا ډېر ډېر خبره چې وسته ولا سرمن یا حکړه هغه قرضې به ما شو. نو دا معمولی مګڼه چې زه په قرضو کې سبا بل سبا کوم او کار روان بی که په دې مړ شوې الله هر څه بخي به دانه باخي. حقوق د بندګانو دا به کې الله نه باخي. اوس مجاهد ته وګوره د الله په لر کې یو سړی مړ شي دي یعنی څومره اوچت عبادت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس یو کس راغی ویو رسول الله چې یو سړی د الله په لر کې شهید شي الله ورته هر څه معاف کوي. ویو بې لږ سر به دا کس ته اوز وکړي راشه راغ وی جبریل راغلی وی چې هر څه معاف کوي الله سوای د قرض نه قرض نه معاف کوي. نو په دې باب کې احتیاط پکار دی یعنی طرفینو کی کمی او کوتاہی نن سبا شتی. نو باز آگا دی چی چالا قرض ورکی چی میاش بعد بدر کو نو میاش بعد بی زبط چی دا شپی دا دولو سونا ٹیم وان نوڑی چی میاش ورز نشی دے بم پا دق ورز بتا بسی درسی او بیس سبتا خونا چی ورز در آگے نو ٹیلی بونو نا نو میسی جو نا نو دا درزا جوړه ده او پلانی ته وته ووایه او پلانی تم وته ووایه او پلان سړی لیونی کړي ګوره سړی لږ عقل هم استعمالوي چې دومره دا سړی ټیلیفون ایسته وچ یو خو یو سړی په دوکو مشهور دی په دروغو مشهور جدا خبره ده خو یو سړی ښه مسلمان سړی دی اوس تا ټیلیفون نه اوچتوي نو ته لږ عقل استعمال کړه دی چې دا ټیلیفون نه اوچتوي خو چې ته راګیر شوی دی نو دا چا خو هغه دی چې کور ته څوک ورشي او هغه ته هغه ته ټلی وایي نو چې ته راګیر شوی دی دا خو د هغه عادت نه دی. یو خو یو سړی په دې مشهور دی په دې ډکو اسلو په دروغو په غلا جدا خبره خو یو سړی ښه مسلمان سړی دی رښتینی مسلمان دی او دا کار یې شروع کړو ځکه حدیث کې راځي چې د سود د عفوا د قرض د لاسه سړی دروغجن شي یعنی سبا بل سبا شروع کی وسی نیو تا مجبور ایسا خوب ہوئی نبی گزارا پکار دا وان تصدقو خیر لکم او چی تاسو صدقو کئی پا قرضداری باندی خیر لکم غرد استاسو دا پار داڑی را غرد که بلکل او تا ماب کولش وستی ما پی که ان کنتم تعلمون که تاسو پوئی گئی واتقو یوما ترجعون فیه الاللہ او ویری گئی داغ ورزینا چی واپس بکڑی شی تاسو پاگی که اللہ تا پا منس کی یرا ورکڑ چی کل دا یرا دی کنا نو بیا بتزان دا حرامونا دا حرامونا بزان ساتی او دا اللہ پلار کی بے لگے دا حلال و پاک مال نو ویری گئی داغ ورزینا چی تاسو با واپس کی گئی پاکی اللہ تا نو دا اللہ سر پاکی ملاقات تے او دویم پاکی سدی ثم توفا کل نفس ما کسبت بیا با پورا ورکڑیشی هر نفس تا بدل دا آغا عمل چاگا کڑی دے وهم لا یظلمون او پا دوی بندی با ہیس ظلم نیشی کیج اوسی او بلا طریقہ خیال اللہ سبحانه وتعالی
مخکې د سود مسله بیان شو نو سود څه دی ظلم دی سود چې دی هغه ظلم دی نو اوس الله وی تجارت کوئ د یو بل سره که نه په حلاله کوئ ولې حلاله طریقه باندې پیسې ګټل نشتی څه الله وی ښه ډېرې لارې شتي په حلاله یې ګټه که نه چې ته سود ته پروت یې چې به سود یې ګټې نه په حلاله یې ګټه دا د سود نه د بچ کېدو طریقه ده چې یو طریقه دا دی شتي يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو إذا تداينتم بدين كلا چه معاملة كوي تاسو بقرز سرا كور يو قرض دي أو يو دين دي بعض علماء دا فرق بين كده قرض آغيته وي چه تيو سرين پیسي وركي دوالا أغوي ميش بعد بدركو أو دين دي توي باربي كوي دا بعض علماء فرق ذكر كده چې ته هغه له څه سامان ورکړي چې دا ګاډی والا پیسې به میاشت بعد درکړو دا هم دین دی یا پیسې والا سامان به پلاني وخت درکړو دا بیع هم جایز ده او دې ته بیع السلم وایي په دې کې صحیح پیسې به کې مخکي که سودا پیسې مخکي چې یعنی پلاني شی به ماله راکړې خو شرط په کې داری چې نیټه معلومه وي او ریٹ معلومی اوصاف معلومی یعنی سی شے تسی شے گواڑی پلانے شے چی دیسی چی دیسی او چی دوم رہی پا پلانی وقت چی دا پکی معلومی او پیسے والا ہاں پلانی تاریخ لو مالا سما سامان لائکی دا جائیز تھی نو پا دی کی پیسے مخ کی شو سامان روستا شو اینا مخ کی چمک ذکر کرتا کہ عام چی کم چلی کی پہی کی سامان مخ کی پیسے روستا جائیز دی دا فالله سوي إذا تداينتم بدين كلتي معاملة كوي تاسو بقرزو سرا إلى أجل مسمى تريوي نيتي مقرر بوري فاكتبون ولك يغا دا معاملة جائزة وأدب دا دي چوي لكي للي كلو فايدة بداي چي جگڑي واختلافات بختمشي دا لیکل پکار دی پا کم معاملہ کی پکار دی چاہیے کہ قرض رازی پا دیس معاملوں کی لیکل پکار دی وقت پا کی لگی گا نا اس دا ذہن سب پتا لگی دا حالاتو سب پتا لگی دیسے دیر شوی دی چی بیا پا کی اگر چا باندی چی حق دے اگر منکر شوی دی کنی دی شوی دیسے شوی یا خید مال نفایده غستی ده داگه سودانه او بیویلی اخو ویجی تا دوکر اکڑی وان اخو تا دیسی کڑی او اخو زنمانم نزک اللوی فکتوبو ویلی کئی وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ او لیکل دیو کی پا مینستاسو کی یو لیکن کے پا انصاف سرا نو یو دا مسئلہ چی لیکن کے بدریم گڑی بِالْعَدْلِ پا انصاف سرا طرفداری بدا چا نکی وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ او انکار دی نکی لیکن کے اَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ او انکار دی نکی لیکن کے دلیکلونا لکا سنگا چی خودنا کرد دتا اللہ فَلْيَكْتُبْ نُلِكَلْ دِوكِ معنی دا کچالے لیکل ورزی کچالے لیکل ورزی نو دے دی انکار نکی کچاو تووی چی ارز منگا معاملہ دے دو کسانو راشت لیکلو کا نو دل انکار ندے پکار اللہ ہوئے او لیکل دیو کی سنگ چوتا اللہ خودنا کڑی دا دی دو معنی دی یوا یعنی سنگ چوتا اللہ دا لیکل خولی دی بس لیکل دیو کی اللہ خوب دے احسان کڑی دے کن نو دو معنی دا دا چی سنگ وطا اللہ خولی دا یعنی خواہ اللہ و تحق ہو لے دی اللہ و تدہ عدل و دہ انصاف ہوئی لی دی دہ لیکل دی خب پا عدل و پا انصاف ہو کی گورا دیزی نے دا مسئلہ رہو تا چی دہ لیکل لوستل از دہ کول دہ اولوی نعمت تا چی اللہ پچھو کی زکر چی وَلَا اَبَكَا تُبُونَ اَيَّكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ لیکن سنگ چی اللہ خودنا کردی نغور دے آگا امتی چی اگلی لکل لستل ورزی دا آگا چانا چی اگلی لکل لستل
نورسي دا بس پختانه دیتم خوشحالی وی منگم پڑی ہوئی سا دخل کیوئی منگ دا خوشحالی خبر نده دا خود افسوس خبر ده چی پا دوزر شلم کال کم تا لیکل ندر جو لستل ندر سی دنیا کم زیتا ورسی رو تا کم زکی نو دا دین خزمت هم نیشی کولی دا هم یادک دا دین خزمت هم پا دی که ایتال سلیکل در جی سلوستل در جی پا دین بیزن پا کولی هم نیش وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقِّ او بیان دیو که اگر کسی پا غبان دی حق دی بیان دیو که سوک چی بچا باندی حق دی بچا چی قرض دا یعنی اقرار بکی آگا لیکن کی تبدی سے اقرار کی چی پا ما باندی دا پلانی دمر دمر روپی دی پا پلانی معاملہ کی را کڑی دی دمر دمر وقت بعد بے واپس ورکو نو املا بسوک کی چا بانی چی حق دی اگر با املا کی لیکی بے در اجرم کرے وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهَ او يَرَدِ اوكي او يَا او يَرَدِ كَيْدَ اللَّانَ چِ رَبْ دَدَ دَي وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئَا او نَدِ كَمَيْدَ دَكَ حَقْ نَسَ شَيْئَ دا سنن چی با دی بیان کی درو دا اگر پی مال او حق دیر دو دی کم بیان اینا فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهَا نو کچر تی اگر کسی پا غبان دی حق دی بے عقلا او ضعیفا یا کمزوری او لا يستطيع ان يمل يا طاقت نلری چی بیانو کی ان يمل هو چی بیانو کی آگا اس دا بلا مسئلہ دا یو کس دے پا غبان دے حق دے پا غم آشوم دے بڑا دے چالا دے ناجوڑ دے دے نیشی خپل حق اقرار کولے او زر دلاس یا دی زیت نیشی رات لیسا مسئلہ داوت یا جب بدل دا لکہ دے دے جب یو دا او دا سوک چی لیکل کئی داگا جب بل دا نسک بکی نالاوی داگا پا زیدی بلکش فَلْيُمْلِ الْوَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ نو بیان دیو کی وارس داگا مشر داگا پا انصاف سرا ولی دا دی راش لکہ اس ماشون بانی حق تے دا چا پی حق تے نو ماشون خدا بیان نیشی کولے چی پا ما بانی دا پلانی دومر دومر حق تے پا دی مسئلہ کی نو دا دا ولی دی راشی اگر دی دا دا پاس بیان ورکی وَسْتَشْهِدُوا شَهِدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ او گواہان طلب کئی دو گواہان دا سڑو ستا سنا نو لیکل بکیم دی گواہان بکیم دی گواہان دو سڑی من رجالکم چی مسلمانانی ستا سو دا سڑو نو سڑی بئی ما شمانان بنی او مسلمانان بئی او عقل بکی لازم دے کنا سنگ بکی لازم دے چی بے عقل ہے گوہی نہیں شکولی ذکر کولی تو بگلتا ضرورت نہیں شکولی فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْن نو کچرتا نو دو سڑی فَرَجُلٌ وَمْرَأَتَان نو یو سڑے او دو زنانے دی گوہیو کی دو زنانے دی یو سڑی بزی باندی مِمَّن تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاء دا آگا چانا چی تارسو غرکوی دا گوہانونا گورا شریعت بازو زینو کی دو گواہان غواری لکہ دیز کی پا دیس معاملے کی دو گواہان بعضو زینو کی دری گواہان دا مسئلہ گو رکھتا استمالو اگر مسئلہ دے افلاس تا یعنی یو سڑے دے سوال کئی پا دمانی ثابت شوی دے سوال کئی اگر ویزا غریبی دا غریبی علی ثابتی کی چی دری کسان گوائیو کی جاو دا غریب چی بعض زینوں کی صدور گواہان دی تحمت زینہ بعض زینوں کی یو لکا دا سپومی پا بارکی گوائی بعض حالاتوں کی یو قبول ہے نو دلتا سو گواہان پا کر دی دعا
او کچرت سړی نه نو دیو سړی بځې دو زنانه ممن تردون هغه چې تاسو یې غوره کوي نو مؤمنان څوک غوره کوي چې رښتینی وي چې رښتینی وي ښه ریکارډ وي خلک یې پیژني چې دا ښه سړی وي ان تضل احداهما که چېرته شي هیر د دې یوې نه فتذكر احداهما الاخرى نو را یاد به کړي دا یوه دې بلې ته د زنانه ولید ولي که چېرته د دې یوې نه دا خبره صحیح شي دا بله به ورته را یاده کړي ځکه چې زنانه په عقل کې د نارینو نه کمزوري دي ولا یأب الشهداء اذا ما دعوا او انکار دی نه کوي ګواهان کله چې دوی راوبللی شي دا بله مسله چې کله تا څوک راوغواړي که نه نو دا به نه وایي چې یاره زه نشم تلی ګواهي له هغه پلانې پکې ولاړ دی او ما نه به خفه شي او دا به وشي او دغه به وشي دا کیسې به نه کوي لکه پښتنو کې دا مرض دی زه وایي ګواهي نشم کولی ولې ځکه زموږ د کاکا زوی دی او خفه به شي او مالدار دی او دا دی او دغه دی نه مؤمن ته چې آواز وکړی شو نو بیا دې دی بیا دې انکار نه کوي ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله او بد مګڼی یا او مستړی کیږئ د دې نه یا مستومانه کیږئ په دې چې ولیکئ تاسو هغه که لږ یې یا ډېرې تر نیټې د هغې پورې یعنی څوک دې دام نه وایي چې دا معامله د لږو پیسو ده نو دا به اوس څه لیکل به کوو الله وایي نه نه بدې مه ګڼئ فایده پکې پرته ده ذلكم اقسط عند الله دا لیکل ډېره د انصاف خبره ده په نزد الله نو په دې کې عدل دی ظلم به ونه شي واقوم للشهاده او ډېر برابرونکي د ګواهۍ لره ډېر برابرونکي د ګواهۍ لره څنګه ځکه چې ګواهان چې کله دا لیکل وګوري نو ګواهي به ورته رایاده شي شکونه به څه شي ختم به شي چې وګوره دا لیکل شوي نو ته چې ناست وي نو ځکه الله په لیکلو کې فایده ده انصاف په کې هم دی او ګواهي په هم برابرېږي وادنا الا ترتابوا او ډېره نږدې ده دې ته چې تاسو به شک نه کوئ شک به هم ختم شي الا ان تكون تجاره حاضره مگر که چېرته یي تجارت لاس په لاس اوس که هر تجارت کې لیکل لازم شي نو بیا خبره څه ده ګرانیږي نو الله وایي نه مگر هغه تجارت چې لاس په لاس تدیرونها بینکم چې اړوي راړوي تاسو هغه په خپل منځ کې یعنی لاس په لاس د سامان والا د پیسې والا فليس عليكم جناح الا تكتبوها ننشتي بتاسو غنا چوني لكي تاسو اغا واشهدوا اذا تبايعتم او غواهان وني سيكل جي تاسو خرسول غستل كو يعني عام مثلا كي وشي خرسي پچا يتي اخلي نغور دادا چي غواهان بيسكي مقرر كي سبيسي جي غواهان مقرر كي اس پتہ نہیں لگی دے انسان سبار سمسد رہا اتلیش او سمر مسئلی رہا گلی دے نو سیدہ کدلت لیکل واجب نہیں نو گواہان خونی سکن کم سکن دے غور عمل دے لیکن اسی طرح لڑشی او کس نے گاڑ آلی زمکہ تیاری او لاس پلاس تا دا زمکہ والا دا پیسی دا گاڑ والا دا پیسی او کسان پی گواہان کا سبا سبت لیکی ولا يضار كاتب ولا شهيد او زرر دینا ورکڑے کی گی لیکن کیتا او نگواتا لیکن کیتا زرر سنگ دے کی دیشی یعنی تکلیف دارے چی سو کی وے رہی یرا کلی کل دیو کرو کی دیشی او یا پمخیرہ والا دزه ورته کو تر اجلی کلو تر اجلی کلو تر د سیم متنګ را شمک په کلی کلو کې بدلون را ولو مو په کې د سیم مکه ولا شهید نه به ګوال نقصان ورک
قوال نقصان ده يجي وقت بس ده زوتر رايشة قوي ورك لكو ده شبيد وده كيدو تيم نتاو ده تليبونو رايشة كنا قوي ورك لك مسألة بيا راغلي ما اسمخين كيري بيه سڑي رو وغوتو تو ده پوزي لبام سڑي ده زودن ده تنگي وينا اگه او خکار کرده ده جي گواشه وينه وزي تاكو تنگو مکن وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم أو كشر تتاسو كوي ديسي نو يقينا دا نافرماني دا فتاسو بورين ختي واتقوا الله أو ويريغي دا لانا ويعلمكم الله أو تعليم در كي تاسو تعالى يا دا كي دا خبر دلت دا علم دا پار دا خبر بين شوي دا چيزان يريغي بدا لانا نشير الله نويري ده الله ذا علم دركي أكثر خلق دا مطلب دا مسألة ما تنهي دي نو دا بزما دي دماغو كيس مشكلي أو ذهن بكم زورينا دا كي ديشي دا كي ديشي ودا طولنا لوي كي ديشي تنگوري دي خبر بيديني تمو گورا كنا لگه تو تا دا مسألة تا تنهي يا ديگن علم بس دماغم لك كمزوري دي لأن الدماغ نمخ كي دي لراشة تبا دين داري كي سنگه تقوى دا بكشتي دا علم الله تقوى دارو تنسب كي تقوى دارو خلق الزين بدي بي كولاوي والله بكل شيء عليم او الله پهار شيز من دي پوها دي وزدغ لي كل خو سڑي با پا آغاز كي كي چي سي پا حذر كي پا خفل كور كي وكو بسفرين دا غي مسألة وإن كنتم على سفر أو كچرت ييتاسو بسفر باندي ولم تجدوا كاتبا أو ونمندو تاسو لكونك يا أو نمندو تاسو لكونك بسفر كيو دغشان معاملة رالو لكونك نشتي نوز بلكونك بسيبا كمسي كي گرزي فريهان مقبوضة نو گانا دیوی اغسطے شوے بیادل تا طریقہ دادا کاتب پا کی نشتی لکن کی نشتی نو دا اعتماد دا پاربا دا حق والا چلے دا چاچے حق دے اغا با گانا واقلی سشے بزان سر پا طریقہ دا امانت اغا کی دی معامل را لزما استا پا منسکی منگ پا سپری زما پا تا حق تی تا مال سامان را بیدا والا خروس لیکن که نیشتی نور سوک نیشتا پا سکی تا با مال زما حق را که دی گرنٹی سر دا پلانه شیطا سرسشو گانشو و کم شیچ را سر گانشو گرده با استعماله نا چی تا بای برون خلی استعماله نا الا اگر شے چیتا بھی خرچے کے کم ٹیم کی چیتا سر گانا پروتی بے خرچے بے استعمال ہو لے مش فائدہ تھی اگر ستیش لکو سے سڑے دے تا سر اس گانا کو اس گواڑی فراک گواڑی خیال ساتل گواڑی نبیا پیتا سورلیم کو لیش یا غوا گڑ بیزا دیتا سر او درو ایدین تا پای اسکلیشی سکے چیتا او بدی بانی سکے خرچے باکی خا گڑ اکی دسر او دری حجی استعمالی خرچے او بکی دانی گا قید رو دو ہر شے جی استعمالی خرچے بکوا نا ما تا صدوی چی پا کم شی خرچے کی گیا گا استعمالی ہو لیشی خبر اوٹکا او پا گڑ بانی خرچے اگر ساوالی بارک اللہ فکر اگر من بلازم خرچ کے اس مانی چیتا خرچنے کے غمری گاڑے می استعمال ہو جو پیٹرول نہ خوری کنہ خوری یا می استعمال ہو مبلیلی نہ خرا پی چاوی چی خرچ پی لازم نوز دور جیتا ورزی بگی جو وردرے دا زنگ کی گئو دا زنگ کی گئو دا نو احتیاط پا کار دے دے مسئلو کی ذکر چی گورا دا خطرناک مسئلہ دا قرض چی تپی فائدہ زن تراکا گی کل سود تاوڑی گورے نو چی اوشید سر گانکی خودشی دا غین فائدہ با نا لے
بعض حالاته كيكي لغي زان لما سليتي. فإن أمن بعضكم بعضا نو كچرت اعتمادو كي باز تاسو پا بازو باندي فليؤدي الذي اتمين أمانتا نو أدادي كي اغا كس اعتماد پر کري شوه دي أمانت خفل وليتق الله ربه أو يرديو كي دا اللانا چي رب دا دي خاوزلت بلا مسألة اغا دا الله نصيحت كي كچرت دوی پا يوب الباندي اعتمادو كي او زه چې دې ته به کوم وی ضرورت نشتي څه شی مه راکوه نو الله وی هغه چا باندې چې اعتماد کړی شوی دی دې د هغه امانت په خپل وخت واپس ورکي او ودیریږي د خپل رب نه. دا خبره دې دپاره وکړه چې د خپل رب نه یریږي نو امانت به دې په ټیم ورکي. د الله نه دا یره نه ده. دا ګوره سړی د هر قسم ګناه نه منع کوي. څه ناشنا صفت تے دا چی چی اللہ پچا کی روی دا اللہ نا یرا دا اللہ نا یرے دا یعنی تو صدا پتہ اشتی چی دا سی دیندار خلق پر دنیا کی اشتی چی دا تا پوس بو کی جزما دا پلانی معاملہ سنگ دا او دا بدا کروڑا ہوئی دا نا چی سل او دو سو او زر دا بدا کروڑا تا و تو چی دا معاملہ ستا غلط دا دی دومر دا اللہ نا یری کی چی دا کروڑا و دا معاملہ سر دا دی ہر صدا طول ختمی دا سی نیکان بندگانم دا اللہ شتی او دا سی مشتی چی پینزو روپو تا ٹنگی دے نشی سلو روپو تا ٹنگی دے لکہ دا حرام دی نوی بیاغم پیسی کو بکشتی کن نو زکا بزان کی دا یر راولی دا اللہ نا دا گناونو نبا بچی ای وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ او مَبَتَوِي گَوَاهِي لَرَا مطلب که گواهی دی کڑی او بید نسوکو گواری نو می پتوا یا که تالی دلی سا یا دی سوری دلی نو گواهی مپتوا وَمَنْ يَكْتُمْهَا او سوک چی پتکی دا گواهی فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ نو یقیناً گنانگار دی زرده دا والله بما تعملون عليم او الله باغا عملون چې تاسو کوي په هدي وز داخلي درې آیتونه د سورۃ البقره په دې کې د ټول سورۃ خلاصه ده. لله ما في السماوات وما في الارض خاص د الله په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دی. بچا هغه دی بندگی د هغه په کار دی او د سورۃ یو لوی موزوم دا کوا چی بندگی دا چا پکار دا دا اللہ پکار دا وَإِن تُبْدُو مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُو او کتا سخکار کوئی آگا خبری چستا سو پزرونو کی دی او یا پتوئی آگا يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهِ حساب بکی تاو سر پہاگی باندی اللہ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ نو بخنه کی آگا چاہتا چی خوخیشی او عذاب ورکی آگا چاہتا چی خوخیشی واللہ علا کل شئیم قدیر او اللہ پہر شی بندی قادر دے. دا آیتونی چی کل نازل شو نو صحابہ کرام بانی دا خبر دیر گرانا شو گرانا پا دیشو چی اللہ داوی سا چی خکارکوی او سب پتاوی دا دیو رس رئی صاحب کو نو مانا دا چی زرکی کچر تا سوچ موچ رازی پاگی بانی وم اللہ رانی وکی نو صحابہ کرام ہوئی رسول اللہ خبر رو دیر گرانش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتوی دیسی موائی چی گرانش غالا ورطا کی دی سمعنا و اطعنا ہوئی نو چی کرا ہوئی غالا کی خودا اللہ و تا مسئلہ آسان کرا پا دیر روان آئی تنو کی او دیگی و تا مافی اکر نو حدیث کیم دا رازی چی اللہ زمان امت پا دیگی خبر رو نرانی سی دا کمی خبری چی پزلکی اوڑی روڑی چی سو پوری پخی رادنی کڑی پا دگا اللہ نرانی سی. بعض علماء دلتا کوری تفسیر کردی مناسب دو آگا دا وی گورا یو حساب دی او یو دا بدلور کول نو حساب با اللہ دا ہری خبری کئی که آگا پزرکی دن نراغلی دا او که آگا تا رخکار کردی دا خوبیا دل بدل دا غیدن در کئی سزا دل ندر کئی حساب بکئی
یعنی تا ته به وښیي چې پلانیه دا دا سوچ دا دا خبره ستا زړه کې راغلې وه خو رانیسم دې پینه ماره ته بخلې ده نو دې کې دا مطلب هم پروت او دا د الله رحم دی چې الله موږ د زړونو په دې خبرو نه رانیسي کې نه څومره سخته به وي نو دا الله لوی رحم کړی آمن الرسول ایمان راوړی دی رسول دا دو آیتونه چې دي د دې ډېر فضیلتونه راغلي دي په حدیث کې یو حدیث کې دي چې څوک دا دو آیتونه د شپې وایي که نه د سورې بقرې آخرني دو آیتونه دقه دو آیتونه دي آمن الرسول نه شروع کیږي څوک چې د شپې دا دو آیتونه وایي نو دا ولا د هر شر نه کافي دي یو شر به ورته هم نه رارسي بعضو روایتونو کې راځي وایي دا دو آیتونه چې څوک وایي لکه دی چې ټوله شپه تهجد وکړو یو حدیث کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی الله ما ته د سورې بقرې د آخرني دو آیتونه راکړي د داسې خزانې نه چې هغه خزانه د عرش لاندې ژړنده ده او زمانه مخکې هیڅ نبي یو پیغمبر ته وایي دا دو آیتونه نه دي میلاو شوي نو دا دو آیتونه ډېر فضیلت والا آیتونه دي د دې د قرت په دې باندې د عمل او په دې باندې ځان پوه کولو کوشش کوئ آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون ایمان راوړی دی پیغمبر په هغه څه چې نازل شوي دي هغه ته د طرف د رب د هغه نه والمؤمنون او مؤمنانهم نو د الله د طرف نه پیغمبر ته څه راغلي دي وحي راغلی ده نو د پیغمبر په ایمان دی د مؤمنانو په ایمان دی دا خلاصة دا طولة كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله هر يو إيمان را وله دي پا الله و پا ملائكو داغا و پا كتابونو داغا و پا رسولانو داغا لا نفرق بين أحد من رسله وي أغوي فرق نكو من پا منز دا يوتن كي دا رسولانو داغنا يا پا منز دا هجا كي دا رسولانو داغنا ديسي خبر مخي تي رشير دالتا مك تفصيل کرد وقالوا سمعنا وأطعنا أو دوي ويتي واوري دا المنغا أو تابي داريك ومنغا لك سات مخي ماوي قنا شي پیغمبر صلى الله عليه وسلم صحابة كرام وطوي دي سواي سمعنا وأطعنا أنا أقول مدقى شانو دا دا مؤمن حال لي شي دي كلا قرآن وحديث وطرا ورسي نو دي بسوي سمعنا وأطعنا من واوري دا أو منغا تابي داريك غفرانك ربنا بخنا غوارستانا اي ربا زمنغا وإليك المصير أو خاص تترف تدرقر زيدل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها تكلف نور كي الله هس نفتا مگر باندازة دا وستاغا يعني الله يو بوج نيك دي يا الله بوج نيك دي پيو بندبان دي مگر باندازة دا وستاغا دلتا تكلف مراد يعني الله يو كار نلازم پيو بندبان پيو نفسواني مگر باندازة دا وستاغا او الله معاف کړه هغه تیر شوي خبره چې کومه کړې وه چې زه تاسو په هغه هم رانیسم چې ستاسو په زړونو کې نو هغه الله معاف کړه چې نه په هغې هم نه رانیسم دلته دا فایده ده کوي چې دا څومره دین چې دی که نه څومره دین دا زموږ د وس لاندې دی ځکه خو الله موږ ته ښوولی دی او کوم ځای کې که چېرته بعض افرادو د وسنه بهر دی نو د هغوی دپاره به کې رخصت میلاو شوی دی الله ګوره چا سره ظلم او زیاتی نه کوي داسې دین یې موږ ته نه دی ښوولی چې هغه زموږ د وسنه بهر وي او کوم ځای کې که چېرته د چا وس کمزوری شوی دی او طاقت نو هلته الله ربالعزت د هغه دپاره گنجایش هم پیدا کړی دی لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت د دغه نفس دپاره بدله د هغه عمل ده چې ده کړی ده یا چې ده کړی دی او په دغه نفس سزا د هغه بد عمل ده چې ده کړی دی یعنی هر چا ته د خپلو کړو سزا او جزا میلاویږي د بل هغه کې ته نه رانیوی کیږي الا دا چې کله ته د بل په دې کار کې سبب وګرځې او نه د بل هغه دینداري تا ته فایده درکوي الا سبب پکې څنګه وګرځي چې د دینداری
داغه په دینداری کې استلاسی په طریقه په عمل کې ته د بکم اجر ملایوي نور د بلچ عمل ته بدړی نه لګي او نه دا باسو پختانه اکثر دي شوی وی ته وک ګنای زما په سر دا مزي شو دا نیوی طریقه راوته ده دا د پختنو طریقه ده ته وک ګنای په ما چا ویلی ګنای په تا ګنای په تا مو پاګه ته طریقه خی پته ګنا او پاګه باندې ګنا زګی چا گئی کی ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا اے رب زمنگا مرانی سمنگا کچر تهیر کو منگا یا خطا شو منگا دا صحاب کرام دعا او د مؤمنانو چې الله قبول کړي او حدیث کې راځي الله وي ما دا قبول کړي دا وی الله مرانی سمنگا په هیر او په خطا دا الله رحم دی چې منگا په هیر او په خطا سره نرانیش ربنا او اي ربا زمنغا يا اي ربا زمنغا ولا تحمل علينا اسرا او مبارك او پمنگ باندي بوج كما حملته على الذين من قبلنا لك سنگا چه باركڑا وتا پا آغا کسانو باندي چه زمنغ نمخ کیو زمنغ نمخ کی چه کم خلق تیر شوی ده اللہ پا غوبان درانه درانه احکام یا خودو درانه درانه احکام ده وقت ده کمی ده لاسه منگا اغنی شو بینه ولی گنی ناشنا احکام و پا گوی باندی نو یا اللہ پا منگ باندی آغشان درون بوج میگ ده ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ای ربا زمنگا او مرا چوا پا منگ باندی او مرا چوا پا منگ باندی حاغس چی نشتی طاقت زمنگ پا گوی باندی یعنی منگ بانی آغا سمال عزم کوا چیزا منگ داگی طاقت نی وعفو عنا او ما فیو کمنگتا واغفر لنا او بخنو کمنگتا ورحمنا او رحمو کپا منگ باندی انت مولانا تزا منگ مددگاری یا تزا منگ دوستی مولا دوستا و مددگار تاوی فانصرنا علی القوم الكافرین نمرستاو کزا منگ سرا فقوم كافرانو باندي داوي بمقابله كي زمون سام رستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وی چه ما دا دعا قبول کرده دا نو نی پا منگ باندی بوج یا خو دے لگا سنگ چی پخانو باندیو نی پا منگ باندی دیسی کار لازم کرده چی زمون دا حسن باہری او نمانگ پا حیر او خطا سرا رانیسی او سوال دا دے چی دا دعا اللہ قبول کرده نو بیا منگولی وایو بار بار اللہ ولی قرآن کرا ولی گلا نو جواب دا غیخ کل ادا دی چی دا دی دا پارا چی دی دا ویل عبادت تی او دا اللہ دا دعا خوخ دا نو بار باری وای لیکی سی دی ولی یعنی او دعا اللہ قبول اکڑا نو بس دا چی بس دا ختم شو بس منگ بار بار زورت لرو آگئی چی نو زکی منگا فمخوايو دلي نورم جوابات تقو بدغي بيكتفاو سورة آل عمران سورة آل عمران دا مدني سورة مدني مطلب دا هجرتنا بعد نازل شويري فديكي دو سوا آيتون دي او شل فديكي ركوغاني دي دي توقيفية ومشهور نوم آل عمران دي سورة آل عمران خاندان دا عمران وجه داري چه دي كي دا عمران دا خاندان تذكرة شوي دا دي تا سورة الكنز وي الكنز خزانة او دي تا سورة الزهرام وي لكي پرقی دون کے استوري كتا استيا دي منگا سورة بقرة فزائل چی بناو لئے کہ وہ سر داو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دو پڑا قیدون کی سطوری وائے بقرة والعمران نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورة العمران تم پڑا قیدون کی سطوری وائے زکا دیو نم دے سورة الزہرا دیتا سورة طیبا موی طیبا زکا چی دی کی دا پاک و خلق و صفات بین شوی دی او چی سوکی ہوئی پا سوچا و فکر سرہ
نو پاچیگی دا شرک نو دا گناونو نا. قرآن کریم کے دا دی ترتیب چلے دا دریم نمبر سورت تے پا اعتبار نزول دا نها اتیا نمبر سورت تے یعنی دا دینا مخ کے اتیا سورتون نازل شئیو نها اتیا نمبر سورت چی دے اگر سورت آل عمران دے دا دی فضائل اکثر اگر دا سور بقری سر یوزی تیر شئیو چی دا قیامت پا ورز بدا دو پڑقی دن کی سطوری سورة البقر و آل عمران دا با سپارش کئی دا اگا چا دا پارچا چیوی دی او دا غشان دا پڑقی دن کی سطوری سوکی چی وی اللہ پڑقی او سوکی چی وی اوزان پی پوکی نو اللہ والا دا جون رنا کئی جون والا روخانا کئی مقصد عام گور دا دی صورت سدے یعنی لن مقصد دا دی صورت دا تو صورت سدے اگر دا چی پا دین باندی مضبوطو سا پا دین باندی مضبوطو سا او دا کافرانو دا یهود و نصاراو دا شبوحاتو پا مخ کی کمزوری کئی گا ما دا غی جوابات کوا او دا غی جوابات اللہ پا دی صورت کی خوالی چی نو واضح ہے دا چی دا شبوحات و جواباتو شو او دا دی دین حقانیت واضح ہے شی نو بیا پا دی دین باندی دا مرگ پوری مضبوطو سا او که موضوع لراشو نو دی صورت کی دیر خبری دی خو لند دا چی پا دی صورت کی دا توحید خبر شیو دا چی بندگی با یوازی دا اللہ کی دا اللہ مرضی دا چی چال پیغمبری ورکی او زمانگ دا پیغمبر حقانیت پکی بین شوی دی دا اللہ پلار کی مال لگول دا جہاد آداب و مسئلی پکی بین شوی دی دا بدر دا غزا باس پکی شوی دی دا وحود دا غزا باس پکی شوی دی دا غشان پا دی صورت کی دا یهود و نصارہ و دا شبوحات و جوابات شوی دی نوزکا بعض علماء وی موضوع دی صورت او دی صورت بقری یو شان دی و سبحان اللہ التا مسئلہ اکثر دی یهود سر روانو دلتا با نصارو سر روانو زین کی مراجی کنی چا التا خبر اکثر دی چا سر روانو یهود سر دلتا نصارو سر دی ابتدائی آیتونو شان نزول مفسرین دا ذکر کئی چی دا نجران نصارا را گلیو زکا چی مدینہ کی سو کسی دو یہود دو مدینہ کی نصارا نو دا نصارا اکثر پا نجران کی اسی دو چی دا یمن سرخوا کی زید دا آغازین آگوی را گلیو شپیتا کسانو دا وفد کی او دریب مشرانو دوی رالو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارک جگڑ کردیو چی دا اللہ زویده او مریم علیہ السلام امرا یادہ کردے و علیہ السلام چی دا دوان زمان معبودان دی اللہ سبحانہ وتعالی دا سورت دا آیتون نازل کرو او اگویل دعوت تا دیمور کرو دا مباہلی چرا شی مباہلی بوک پتہ بولی اخیر دا چی اگویل تختیدو نو زکر پا دی سورت کی با زی پا زی دا نصاراو پا شبہاتو بندی ردو نکیگی بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله عليم دي دي تكو بمعنى باندي الله لا اله الا هو الله اغزات تي چي نشت لايق ده بندگي سوا دا غنا گور شروع ده توحيد نو شو زكا چي رد دي پا نصارا باندي سوك چي دا غوي پلار دي چا غوي عيسى عليه السلام ده الله زوي ده منگ بندگي كو دلتا اللاوی دا بندگی حق دار یہ کی آوازی اگا اللہ دے الحی القیوم ہمیشہ جون دے دے تدبیر کون کے دے دا طول عالم نسنگ دے عیسیٰ علیہ السلام یا دا بل مخلوق دے بندگی ہوش اگو ہمیشہ جون دے خونے دے مرگ بپرازی او اللہ ہمیشہ سدے جون دے دے او ہم دے حقیقت ترہ کارا کولو دا پارا
چې الله د بندګۍ حقدار دی الله کتابونه را لېږلي دي نو ځکه وایي نزل عليك الكتاب بالحق نازل کړی دی په تا باندې کتاب په حق سره یعنی قرآن مصدقا لما بين يديه تصدق كون كده داغ كتابونو چه ده قرآن نمخ كده وأنزل التوراة والإنجيل أو نازل كده ده توراة وإنجيل من قبل مخ كده قرآن هدى للناس هداية بارد خلقه وأنزل الفرقان أو نازل كده ده جدائي كون كده حق وده باطل وذا فرقان سدي نو باز علماء دا خبر ذکر کړی دا چې دا فرقان نه مراد دا نور کتابونه دي آسمانی کتابونه د تورات او انجیل او قران نه علاوه معنی دا چې الله نور کتابونه منازل کړی یا مطلب دا دی چې دا کوم کتابونه چې یاد شو په دې کې هدایت دی او هم دا کتابونه فرقان دي د حق او د باطل په منځ کې سره ولي فرق راولي څوک چې نه مني ان الذين كفروا بآيات الله يقينا اغا كسان چه كفر کرد پا آياتونو دا الله لهم عذاب شديد دا غوی دا پار عذاب سخت ده والله عزيز ذو انتقام او الله غالبا بدلا غستون که ده وزگورا عقلی دلائل بیانی دا الله دا توحید دلائل بیانی چه دا سناشنا قادر او طاقتور ذات ته بیا څنګه یو سړی زی د عیسی علیه السلام او یا د نورو مخلوقاتو بندګي کوي او دا عظیم رب پرېږدي ان الله لا یخفا علیه شیء فی الارض ولا فی السماء یقینا الله نه پټیږي په هغه باندې څه شی په ځمکه کې او نه په اسمان کې هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء الله هغه ذات ته چې شکلون جوڑی ستاسو پر رحمونو دمیندو کی کیف ایشا سنگ چی غواڑی سمر قادر ذات تو سمر طاقتور داشی بل سوک کولیش ایس سوکی نیشی کول نو اللہ زمان دا شکلون جوڑ کردی دمیندو پر خیرٹو کی او بیا سبحان اللہ جیسی جوڑ کردی یعنی تا سو چوک دے خبریتا چی دا آدم علیہ السلام نوالا و دا قیامت پوری سمر خلق رازی دا طول دیو بلن زیادی پر شکل سن عشنا طاقت تے دالا اس کا منگ تا سوکوئے لگا دا ٹیبل لے گا او دا دی ٹیبل ہوئے استاز دے چی جوڑے گی چی تسل ڈیزین جوڑ کرنا آگا بس سل جوڑ کی دو سو بجوڑ کی زر بجوڑ کی آخر ہے کہ باقوی نور سوکا دالا طاقت تا گو رہے دا آدم علیہ السلام نوالا او دا آخرنی کس پوری چی را سمر انسانم پیدا کی دا ٹول دے والا چودا چی دا طاقت صرف دے والا چی زکیوی لا الہ الا ہو نشتی لائق دا بندگی سوا داغنا العزیز الحکیم زور ورد حکمت نوالت عظمت دا اللہ دادے چی کتاب نازل کرے ہوا الذی انزل علیک الكتاب اللہ غزات تے چرا لے گلے دے پتا باندی کتاب یارا کس کرے دے پتا باندی کتاب منہ آیات محکمات بعض دا غین آیتون دی چی خکار معنو والا دی هن ام الكتاب دا غا آیتون اصل دا کتاب دی و اوخر متشابهات او نور آیتون دی پتو معنو والا و سلاوی چی دا قرآن چی ما نازل کرده دی ناشنا کتاب دی هم پا دی کس آیتون دی سی دی چی خکار احکام پکی دی محکمات کوئی محکمات دا پا دو معنو سر استعمالی یو دا چی پرشتنوالی کی مضبوط شک پکی نشتی نو دیسی خو طول قرآن سده رشتین دا محکم دے رشتین دا محکم دے طول آیتون محکمات او محکمات پا دی معنی سرم ثابتی دلتا دیدگ استعمالی دلتا دیدگ معنی مراد دا چی دیسی آیات دیسی الفاظ چی دا غیر معنی سی کاری واضحی لکا اللہوی منس کوئی و آتو الزکا ورکوئی زکا نوری دا سی مسئلی بندگی دا اللہ کوئی و دا سنگ آیتو ندی
کار آیتونه تی کار مانوال متشابهات دویم قسم آیتونه دی چی پتو مانوال دی متشابهات کلی یعنی معنی دادا او لند طریقه چی تبی پوشی آگا احکام آگا الفاظ آگا آیات چی آگا دی یوین زیادی معنی لری نو یو معنی خوب دا اللہ مرادی خوب باطل پرست خپلی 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 معنی علی متشابهاتو کی دائی قرآن پا بلزی که برایشی چی اللہ وی ما دیسی قرآن نازل کرد چی داگی آیتون متشابهات تی نو حالتا مطلب دائی چی طول دی یو بل پشان دی طول آیتون رشتینی دی خود دلتا مطلب متشابهات آگا آیتون تی مراد دی چی دیوین زیادت معنی لری نو چی دیوین زیادت معنی لری نو بیادا باطل پرست کئی خپل خپل مطلبون تیاری متشابهاتو کی دی حق پرست کئی دا متشابهات واپس کسی تا محکم تا کم چی خکار دی مسئلہ حلش لیکن اجدی ورزو که منگ دا کتاب کشف شبهات درس کرو دی کتاب نوم دا تیاد دیگه نا چی نوم دا تیاد دی دام غٹا خبر دیش پایی که او دا مسئلہ بیان شیئی ہوا چی مشرکان دا شبهات پیش کری الا انا اولیاء اللہ لا خوفن علیم ولا هم یحزنون اولیاء اللہ بانی مسئرنی نشیخ حلت دا ویلو شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ چی را باطل پرسو کار دا دوی با متشابهاتو بسی گرسی راشا ستا سا مطلب دے ہوئی مطلب دے چیر اولیاء اللہ نا گوختن جائز دا ذکر چی دا اولیاء اللہ دا اللہ دوستان دی نو ایراش محکم تا با واپش حالانکہ دا ایتون واضح دے واغی دے سر نمانی نو ایراش محکمات تا با ورش محکمات یعنی قرآن کی آگا ایتون چی یو معنی دا واضح لکہ مثال محکم آیت سا دے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُو مَعَ اللَّهِ أَحَدًا دی آیت تبرا واپس کو نو مسئلہ سشوا حل شو کنے حل شو متشابہات پا واپس کسی تا محکماتو تا نو مسئلہ با واضحش ہرچی باطل پرستی نو دوی خو متشابہات خوخی ولی خوخی زکر چی خپلی خپلی معنی تی رو باسی خپلی خپلی مسئلی تی رو باسی لکہ اس گورا اللہ قرآن کی سوی دا خبر برا نبی اگدیش وهو معكم ألا تاسو سردي نوس باطل پرس لدينا خبل خبل معنى ألا تاسو سردي ألا ذات تاسو سردي ألا ديس ديس حق پرس سكي دا خبر راولا محكماتو تبه واپسكو نور آيتون قرآن كي اشتي كان حديثون اشتي دا غين دا وزير دي چه ألا پا عرش دا پاسا دي نو نتيجة دا رووتا چه وهو معكم معنى دادا چه ألا تاسو سردي دا علم پلحاس دا اوریدو پا لحاظ دا قدرت پا لحاظ دا احاطی پا لحاظ دا طریقہ دا حق پرستو دا ذکر اللہ وی فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيِّغْ بس آگا کسان چی پا ظلون دا غوی کی کوگوالے دے فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِن نا غوی روانیگی پا آگا یتنو پسی چی پتو معنو والدی دا دا کتابنا محکماتو پسی نزی ولی ابتغاء الفتنة دا پارا دا لطولو دا فتنی و ابتغاء تأویلی او دا طلب دا حقیقت داگی چی حقیقت داگی دا اللہ نا سوا بل چاہتا نہیں دا مالی نو دوی دا فتنی جوڑولو دا پارا پدک متشابیحاتو بسی کرس وما یعلم تأویلہو الا اللہ او نپویگی پا حقیقت داگی باندی مگر اللہ والراسخون فی العلم او مضبوط خلق پا علم کی یقولون آمنا به وَيَغُوِ مَنْ إِيمَانِ رَوَلَدِ پَدَغَبَانِ دِ كُلُّ مِّنْ عِنْدِ رَبِّنَا دا طول دا طرف دا رب زمان نجی دلتا تا دو قسم کارا کولا جیو وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهِ پَدِ وَنِ وَقِفُكَ او نپوئی گی پا حقیقت تا دی متشابهات ومگر اللہ بس خبر ختم شو بیا مضبوط خلق پا علم کسی دی اگوی وی چی زمان پا دی متشابهاتم ایمان دے پا محکماتم زمان ایمان دے زکر جتول دا اللہ را طرف دے او دیسم کی دیش وما یعلم تأویلہو الا اللہ والراسخون فی العلم
نو د دې متشابهاتو په مطلب باندې او په حقیقت باندې الله پوهیږي او څوک یې پوهیږي د کلک علم خاوندان راسخون فی العلم. راسخ هغه عالم ته وایي لن تعریف دا دی او ښایسته کوم عالم چې په علم باندې عمل کوي دی بیا راسخ په علم کې مضبوط په علم کې. وما يذكر الا اولو الالباب او نصيحت ناخري مگر صفاء عقل والا وزګور د دوی دعا الله نه نقل کوي چې دا راسخین چې کوم دي دوی سم دعاګانې غواړي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وي دوی اي رب زمنګا مکه ګو وزرونه زمنګا ورسته د دین چې تا مونږ ته نه غلاره او خدا دا دعا ګوره یاد کړئ ډېر قیمتي دعا ده او په مخه غواړي ځکه چې زړونه د الله په لاس کې دي هېڅ پته نه لګي. دا دعا یاد کړئ په سجده کې وایي په عامو دعاګانو کې وایي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا اے رب زمونږ مکه ګوا زړونه زمونږ وروستو د دینه چې تا مونږ ته نیغه لار ښوولې ده وهب لنا من لدنك رحمه او روبخه مونږ ته د خپل طرف نه مهرباني انك انت الوهاب یقینا ته ورکوونکی یې بغیر د غوښتلو نه. وهاب هغه ذات دی چې چا دې څه غوښتلي نه وي هغه ولې ورکوي یا بی حساب ورکوونکی چې څه شی ورکوي نو بی حساب نه کوي. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه اے رب زمونږ یقینا ته را جمع کوونکی خلکو لره هغه ورځې ته چې نشتی شک په هغې کې. کومه ورځ ده؟ قیامت ورځ ده. ان الله لا يخلف الميعاد یقینا الله خلاف نه کوي د وعدې خپلې نه. خبر دې سره روانه وه چې مونځ کې پکې د کتاب دا خبر هم راغله. خبر دې نصاره و خونه وه نه نه خو مخکې وه سورة آل عمران چې شروع شي څه موضوع روانه د توحید مسله وه چې خالص د بندګۍ حقدار الله دی هغه الله چې نازل کړي دي دا کتابونه دغه مسلې دپاره بیا هغه الله دومره قدرتونه والا دی چې دا کتاب یې نازل کړی په دې کتاب کې دا دی مسله توحید نه وره روانه وی خوشی مړه او موږ نه الحمدلله د دې درسونو نه بې شماره خلک فایده لګي که صرف تاسو یې مړه پوخا بندول هر څه پرېښودو د روجې په خوله د ناست یمه تاسو ته خپل دومره غټ جهاد ښکاري چې موږ ناست یو خو راشي په دې ځي کښېنئ چې پته راته ولګي نو چې دومره موږ هم کوشش کوو نو تاسو به کوم څه نه څه کوشش کوئ تاسو هم څه نه څه سوچ پکې کوئ. موضوع روانه د توحید وه د الله قدرت بیانېدو د الله په قدرت کې یو دارې چې الله کتاب رالېږلی دی اگر کتاب کی محکمات مشتی متشابہات مشتی نو چاچی توحید نہ دے منلے دا کوئی خبر ہے. ان الذين كفروا یقینا اگر کسان چ کفر کڑے دے لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا لری بنکی د دوی نہ مالونه د دوی او نہ اولاد د دوی د عذاب د الله نہ سشی چاچی توحید نه دی منلی دوی له نه مالونه فایده ورکوي نه ولی بچی فایده ورکوي. و اولئک هم وقود النار او هم دغه کسان دوی خشاک د اور دي. دا مال او بچی په دې ذکر کړو ځکه چې دا کافران چې کفر کې پراته دي اکثر نو د څه د لاسه کافران دي؟ د مال او د بچو د لاسه. هم دغه مال او بچی به ولی فایده نه ورکوي. نو تا ته په کوم نصیحت دی چې د مال او د بچو د لاسه دینداری مکم کمزوری کوا دین مکم کمزوری کوا دا مال او بچی گوره تعالی علا فایده در کئی پا آخرت کی چه دا اللہ دا دین دا پار استعمال شوی بس نو گوره فرعونیانو تا چه توحید دا اللہ نو منلی نو سنگ اللہ تبا کردی او غمال ولیس فایده نو ورکڑی کدع بی آل فرعون والذین من قبلهم
حال د دوی فشان د حال د فرعونيانو دي او هغه کسان چې د دوی نه مخکې و كذبوا بآياتنا دروغجني گنلو آياتنا زمنگا فأخذهم الله بذنوبهم نراني ولو اللا أغوي فسبب دا گناهون دا أغوي والله شديد العقاب أو اللا سخت عذاب والد قل للذين كفروا هو آغا كسانو تا جي كفر کرده ستغلبون زرد چي تاسو بمغلوب کرده شئ سبب تا مغلوب کرده شئ شکست به وخوری وتحشرون الى جهنم او راجمه بکړی شي جهنم ته وبئس المهاد او بد زی تیار کړی شوی دی دا جهنم دا خبره ده یهودیانو ته کله چې الله د مسلمانانو په لاس باندې مشرکانو له شکست ورکو د بدر په غزا کې نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یهود لا دعوت ورکو ویراش اسلام قبول کی گنی تاسو کو حال ولیدو دا چا دا قریشو دا مشرکانو دغه حال به استاسو ناغوی وخندل وی تاسو پا غلط وهم کی پراتے که قریشو بانی تاسو ضرور شویئی نو هغه ستاسو تجربه نه وه او دا د هغوی تجربه نه وه که زموږ سره جنګونه رالو نو موږ داسې خلک نه یو څنګه چې هغوی دي موږ تجربو والی وو الله وی ورته ووایه چې ستغلبون زر ده چې مغلوبه به کړی شي او دیسې وشوه کنه څه یهودیان وشړلی شو څه ووجلی شو څه قیدیان شو ځمکې ته ونیوی شوې بیا قد كان لكم آية في فئتين التقتا يقينا شتي ستاسو دا پار نخ پا دو دلو کی چه مخامق شئو ادوانا نو خطاب چا تشو يهودو تشو ولی يهودو تشو زكي چه مخ خبر دا غوی سر دك او بعض علماء دا ویدو خطاب مؤمنانو تده دغه چې مؤمنانو لم پدې کې عبرت نو صحیح ده خو که دې شاته آیت ته وګورو نو خبره یهودو ته ده نو بیا دا مسله هغوی ته بیانېږي چې تاسو هغه دوو ډلو کې سوچ کوي که نه دوه ډلې کومې وي مشرکان او مسلمانان او یا مؤمنانو ته دی چې ګوره سوچ کوي که نه هغه دوو ډلو ته چې الله تاسو څنګه زورور کړي وو فئة تقاتل في سبيل الله یوه ډله جنگی کهو پلا رده اللہ کی و اخرى کافره او بلدل کافره و یرونهم مثلیهم رأی العین لیدل دوی هغوی خپل دو چنده پلیدلو دسترگو سرا دادی سی چی دا بدر پا میدان کی مسلمانان خو سر پاس دریسو مشرکان سو زر سرد اسلحو را گلو رب العالمین دیسی چلو کو چی کلا دا جنگ لشورو شوئے نو نو دا مسلمانان لخ کارکو چاہتا کافرانو چا ولی وطا لخ کارکو چی وون تختی چی راش چی کلا جنگ منختو رب العالمین مسلمانان دیر کرو دا گوی پستر گو کی چی وز دوی بوزدی لش اوی ری خپاوله کې کافرانو مؤمنانو ته لخ کار کړو چې دیم ډاډه ورزي او به دوی تم کافران ډیر کار کړو چې دوی د الله قدرت ویني چې ګر الله دوی سره څنګه مرسته کوي نو دلته الله وی چې کافرانو لیدل مؤمنان دو چندا په دې خپل سترګو باندې د غشان لیدو والله يؤيد بنصره من يشاء او الله مضبوطی پا مرستی خپلی سرا چالر چیو گواری ان فی ذالک لعبرت لئولی الابصار یقینا پا دیکی عبرت تی دا پار دا خواندانو دا عقلنو لوی دا عبرت خبر دا چیو گرا اللہ سنگ مرستک مخیوه لیشو چی دا کافران چی کفر کی پراتیری دا دنیا دا لیس نزکا اس دا دنیا خبر روانا شو
زين للناس خيستكري شوي دي خلقتا حب الشهوات مهبت خوايشاته من النساء زنانونا والبنين ودزامنونا والقناطير المقنطرة أو ده خزانو جمكريشونا من الذهب والفضة دسروزرو سبينوزرونا والخيل المسومة أو ده أسونو سربونا والأنعام والحرث أو ده ساروه ده فسل زين للناس ده خلقو تخيستكريشوي نو ده الشهوات سر محبت دا خلقو ته خیسته کړی شوی دی نو دا شهوت څه شی دی زنانه د زنانو سره محبت دا طبیعت دی د انسان بچو سره محبت د خزانو سره محبت د سرو زرو سپینو زرو هغه اسونه چې سربه اسونه یا نخې پې لګېدلي سارو سره محبت د فصل او د ځمکو سره محبت نو د دې شینو سره محبت داس حرام ندي خدوم ردا چې مقصد دلته داري چې بدی په سر رواني دل مقصد ګرځول ندي پکار چې سړې بدی پوری ون خلی او دین پری دی دا بے عقل دی د خزو سره محبت د بچی سره محبت د خزانو سره محبت اسونه ساروی زمکا د دینه فائدې اغسته دا جایز دی خود دې د لاسه به دنیا شاته نه گذاري عفوا دین به شاته نه گذاري ځکه چې کافرانو هم د دې د لاسه توحید د الله پرې خو دی هم د دې د لاسه هغوی دین پرې خو دی عیسایانو یا یهودیانو چې کوم دین پټ کړی او حق یې پټ کړی او د څه د لاسه یې پټ کړی دنیا د لاسه کړی نو خو دلته هم دکه خبره بیانېږي چې ای مؤمنانو تاسو ګورئ داسې نه چې په دې شینو کې دېسې ورننه وي چې دین دنه پاتې شي ځکه وي ذلک متاع الحیاة الدنیا دا فایده ده ژوند دنیاوي ده وختي تور فایدې دي بس دوکه کېږئ په مه والله عنده حسن المآب او الله د هغه سره ښایسته ځای ده واپسی دی د هغې کوشش کوئ د هغه ښایسته ځي پرېږدئ دا دنیا دومره کوي څومره چې ضرورت دی نو ګوره د دنیا والو په مقابله کې الله وي قیمتي خلک دا دي پرېږده دغه چېرې شهوتونو د لاسه ځان تباه کړی دی قل اؤنبئکم بخیر من ذلکم ووایا آیا خبر درکم تاسو ته په غوره د دې شیزونو نه یا په غوره د دغه خلکو نه للذين اتقوا عند ربهم جنات د پاره دغه کسانو چې تقوای کړی د پنیز درب د دوی یا د غوی جنتونه دي تجري من تحتها الانهار چې بهیږي به لاندې د هغې نه ولي خالدین فيها همیشه به یې په هغې کې و ازواج مطهره او بیبیانې پاکې ساتلی شوي به یي و رضوان من الله او رضا د طرفه د الله نه و دوی ته وګوره هغوی ته وګوره چې یو سړی په دنیا پسې منډې وهي لالچي ذلیله خوار او یو سړی دا دی جنت ورته میلاو شو پاک بیبی په جنت کې همیشه او بیا رضا د الله څومره اوچت نعمت حدیث کې راځي چې جنتیان کله جنت ته لاړ شي آواز به ورته وشي چې ای جنتیانو یو نعمت د الله بل پاتې دی هغوی به چې الله نور سره کوي څه چې الله راکو نو الله به ورته ووي هغه نعمت دا دی چې زه تاسو نه راضي شوم هیڅ چرته به تاسو نه بیا نه ناراضه کېږم دا څومره اوچت نعمت دی او دغه دنیا ته وګوره دغه سپکې دنیا ته نو د سپکې دنیا دپاره دا دومره اوچت نعمتونه مه پرېږده والله بصير بالعباد او الله لیدونکی دی بندگانو لره دغه تقوا والا چې ذکر شو د دوی صفات الذين يقولون ربنا دا هغه کسان دي چې وایي ای ربا زمونږه اننا آمنا یقینا موږ ایمان راوړی دی فاغفر لنا ذنوبنا نو بخښنه موږ ته وکړه د ګناهونو زمونږه وقنا عذاب النار
او وساته من د عذاب دورنا پدې چې نیک عمل وسیله شو څنګه کم چې نیک عمل وسیله شو اننا امننا من ایمان راوړې دي نو څه فغفر لنا نو من ګوبه جایز وسیله درې قسمه ده کما د الله نومونه وسیله کول د الله نیک عمل او ژوندی نیک انسان ته د دعا ویل چې زما لپاره دعا وغواړه نو دا دلیل ځان سره نوټ کوي دا دلیل دی په دې چې نیک عمل الله ته وسیله کولی شي نو نور صفات د دغه خلکو الله وی زه صفت کوم له الصابرین چې صبر کوونکي دي والصادقین او رښتینی دي والقانتین او تابعداري کوونکي دي والمنفقين او خرچك ونكي دي والمستغفرين بالاسحار او بخنق اختن كي دي بوخد پیشمنی كي نو بوخد پیشمنی كي تاجد كي گي دعاگان اختن كي گي او داغ قیمتی وقت دي چه داغ وقت كي اللہ را کزی گي دنیا اسمان تا او ایچی سوک سقواری ودی قواری نو خبر ده توحید ده کنه خبر وګوره بنیادی روانه ده توحید ده ټوله منځ کې به باز خبری راشي نو ده توحید خبره بیا تفصیل شهد الله گواهی کړی ده الله انه لا اله الا هو چې نشته حقدار ده بندګۍ سوا دغه نه بعضو ده خبره لیکلې ده مفسرینو چې یهودیانو ده تپوس کړو چې ده الله ده ټولو نه لویه گواهی کمه و ده وی اللہ دا ایتونا نازل کرو جی طولنا لوی گوائی دا اللہ دا دا چی پا دی خبر گوائی دے چی دا عبادت حق دار سری پاگا دے او بعض علماء وی چی دا آیت دا توحید دا بیان دا پارا دے او رد پا کی دے پا یهود و نصاراو باندے و مشرکانو باندے چی اگر دا دوم رکتا مسئلہ دا چی اللہ پا خپل گوائی کئی والملائکہ او ملائکہم و اولو العلم قائما بالقسط او خواندانو دا علم هم پا دیسے حال کی چی کلک ولار دی پا انصاف باندی یعنی دا گوائی یوازی اللہ ندا کردی اللہ کردی دا ملائکو کردی دا او خواندانو دا علم کردی دا او دیسی کی شرف و عزت علماء بیان شوی چی اللہ دا علماء تذکرہ دا خپل زان او دا ملائکو سر یوزی کردی دا ودلت أول العلم قائما بالقسط لي حق فرس علماء وإنصاف وحق من كلك ولا علماء أقول توحيد قوائن كريم لا إله إلا هو نشتي حق دار دا بندقي سوا دا غنى العزيز الحكيم غالبا حكمة والده نوصل دا خبر بياني تدا لا بنز هم دق إسلام قابل قبول دي تياغ توحيد دا الله دي ادین علاوی و دینهم دا اللہ پنیز قابل قبول ندی بلدہ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در اطلو سر پخانی دینونا طول سر منسوخ شوی دی بزدق یو دین قابل قبول دی ان الدین عند اللہ الاسلام یقینا آغا دین چی قبول کرے شوی دے پنیز دا اللہ اسلام دی ومختلف الذین اوتو الكتاب او اختلاف ندے کرے آغا کسانو چی ورکڑے شوئے دے ورطا کتاب الا من بعد ما جاءهم العلم مگر ورستو دا دینا چی راغے اگویت علم بغیم بینهم دا وجی دا حسد نا پمینس پلکی خا علم وسروخو اختلافی اوکو ولی دا اگوی پا کتابونو کی دا توحید مسئلہ نیشتی سا اولی دا اگوی پا کتابونو کی دا زمان دا پیغمبر نخی نخانی او تذکیرہ نیشتی شتی پا کی خدا حسد دلاسا دو اختلافوك ومن يكفر بآيات الله او چاچه كفرك بآياتونو دا الله فإن الله سريع الحساب نيقيننا الله زر حساب كون كير فإن حاجوك نو كچرت جگڑا كي دو تاسر فإن حاجوك زكا چه دا نصارا راقلو دا پیغمبر سرسي جلکو مناظره كوالا دا نجران نصارا فبارد عيسى علیه السلام كي نزك اللوي كشرت جغلك يدوي تاسرا فقل نطور توايا أسلمت وجهي لله كما خطابي كرده مخبل الله
ومن اتبعا او هغه چا چې زما تابیداری کړې ده. یعنی لنډه خبره ورته کېده مخې ته چې ګوره زه صرف بندگی د چا کوم؟ د الله کوم. او زما چې څوک تابیدار دي هغه هم ګوره موحدین دي، خپل مخې تابع کړې ده الله ته، صرف د الله مني ګوره او صرف د الله بندگی کوي. وقل للذین اوتوا الكتاب، او وایا هغه کسانو ته چې ورکړی شوی دی ورته کتاب، والأميين أو أميانو تا أميان سوك تي مشركان مشركانو تا عرب مشركانو تقول أميان وي اسماني كتاب وصرنا بارك الله فيك زكا دويتا أميين وليكي نو اي پیغمبر او اي خصفا كلا چي دويتا سر مناظري كي او جگڑي كي او اي أهل كتابو تا او او اي دي امپلو تا دي أميانو تا أسلمتم اي تاسو التابعي كي گئي دا الله اسلام تابع كيدو توي كان اي اسلام مني صفا خبره توك فان اسلموا فقد اهتدوا نو كشرت دوي تابيشو يا دوي اسلام منو فقد اهتدوا نو يقينا دوي هدايه منو وان تولوا او كشرت واولي دل دوي فانما عليك البلاغ نو يقينا يا پیغمبر پتا باندي لازم دي رسول بس پتا صرف سدي رسول دي والله بصير بالعباد او الله لي دون كيد بندگانو دي الله بو سره حساب کوي کړ دي کوم چې نه ده منلي اهل کتاب او بیا خصوصا يهود چې به پیغمبران موجري دي د دوی حال ان الذين يكفرون بايات الله يقينا كسان چې كفر كيف آياتنا ده الله ويقتلون النبيين بغير حق او وجني پیغمبران پنا حقا يهود مشهور دي بدي چې سکي پیغمبران وجني مخکې خبر ذکر شي ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس او وجني اغه کسان چې حکم کوي چې حکم کوي په انصاف سره د خلکونا يعني صرف پیغمبران نه وجني بلکې د پیغمبرانو چې کم تابعدار دي چې خلکو ته حق بیانوي اغه وجني فبشرهم بعذاب اليم نزير ورک دوی ته فدردناك عذاب سرا يا عذاب دردناك سرا أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة داغ كسان دي چه برباد دي عملون دا دوی پا دنیا و پا آخرت کی وما لهم من ناصرين أو نبي دوی لرسوك مددگاران ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب آيات نقول يا كسانو تا چه ورکره شوی دا غوی تا برخ دا كتاب تسوك دي صرف يهود كتاب ورکڑے يهود و نصار خانو اللہ دي سولي ونوی چه كتاب وطور ورکڑے شوئے دوی برخ دا كتاب پس اے عمل کڑے پس اے نلے کڑے بارك الله نزك برخ دا كتاب يدعون الى كتاب الله رابل لیکی کی دوی كتاب دا اللہ تا ليحكم بينهم دي دا پارا جي فيسلو كي بميز دا دوي كي ثم يتولى فريق منهم بيا اولي ودل دا دوينا وهم معرضون ودوي مخلوون كي دي يو طرف تا دعوة كي چه منسا منو دا الله كتاب منو او چه کلم دقا الله كتاب طرف تا روبا للايشي چرا شي دا دي كتاب پرانا كي بفيسلو كنو بيسي چلو كي بيا مخوالي نوم دقا اسماني كتابونو كي دا الله دا توحيد مسألة بيان شوي لك دا پیغمبر حقانیت دا قرآن حقانیت بین شوئے دے کرنے خودویتی مخوار دا دوی چی حق تا غاڑا نیک دی کرنے نو وجہ دا گئی دارے چی دوی زن تا کار آسان کرے اگر دا ذالک دا پدی وجہ بی انہم قالو چی دوی ویلیو لن تمسن النار الا ایام معدودات ہیچر بنر آرسی منگتا وور مگر یو سور زیش مار لے شوئے كاري زانتا أسان كره نزك حق نمن چاچي زانتا خبر أسان كره ناقوي دمر قصو تسوزورة تأسم جنتيان الله وي وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون أو دوك كره دي دوي فدين دا دوي كي آغا خبرو چي دوي بدا زان نجوڑا ولي يعني دوي دي دروغ دوك كره دي وداخو دروغ دي کنا چي دوي بسور زي پا جهنم كي وبيا با جنت تزي او دا دروغ دي چې موږ د الله دوستان یو او دا دروغ دي چې موږ د الله خاص خلک یو دي دروغ دوی دوکه کړی دي
نزك حق دين تقال نيت تقامت بروز بددوي سحالي. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه نسنق بي حال ددوي كالتي راجمكو من قدوي فديسي ورزكي هي الشك نشتباغيكي ووفيت كل نفس ما كسبت أو پوربا وركليشي هر نفس تبدل داغا عمل چاغا كريده وهم لا يظلمون أو پاغوي باندي بهي ظلم نشي كيده وشان دا الله بياني چه سنگا عيسايان عيسى عليه السلام تا إله وي يهوديان وزان لنور معبودان جور كري مشركان وزان ل أو دا عظيم الشان ربي پري خوده ده چه اغدا دمر وچت شان ده او بعض علماء دا ویلی دی چی پا دی که رد پا یهودو بانیم دی او نصاراو باندیم چی اگوی چی سنگ دا پیغمبر پا عربو کراگه نصاراو باوی سنگ دا پا دوی کراگه دا او پا کارو چی من کراگه لی او مشرکانو بسوی ویلی بیلی دا غریب پیغمبر شو نو بای طول رد دی چی دا خود اللہ مرزی دا ایچال سور که و سنور که خو مقصدی خبر دلتا دا اللہ عظمت بینو اللی چا اللہ ردگا اللہ غرب دے چی دا بندگی حق دار جا قل اللہم مالک الملک چوہ اے اللہ اختیار من دا باچاہی دا باچاہینو باچاہ دے تؤتی الملک من تشا ورکیت باچاہی چاہتا چیو گواڑی وتنزع الملک من من تشا او اخل باچاہی داغا چانا چی تووال وتعز من تشا وتذل من تشا او عزت ورکے اغا چاتا چی تووال او زلت ورکے اغا چاتا چی تووال بیدک الخیر پلاستا کے طول خیر دے انکا علا کل شئین قدیر یقینا تا پا ہر شبان دے قدرت لرن کئی نخب بیغم اوسا عزت آغا اللہ پلاس کرے چا آغا اللہ دی عزت من ساتھی سوکتی نیشی بھی عزت کولے او کہ آغا اللہ زلیل اکڑے کنا او دا طول دنیا رجمشی عزت نیشی در کولے بیدی کل خیر دا اللہ پلاس کی طول خیر دے دا غصر رابطہ مضبوط کا دا ہر صدل آسانی مخلوقاتو پسی دا مندو نمخ کی آغا اللہ تو آیا خیر طول دا آغا پلاس کرے او پا ہر سبان دے قادر دے طولی جو اللیل فی النہار ننباسی تشپ وتولج النهار في الليل او ننباسي ورز بشبكي وتخرج الحي من الميت او روباسي تجوندي دا ملنا وتخرج الميت من الحي او روباسي مرد جوندينا نجوندي دا ملنا سنگ روباسي يوم انا دا غزا چی دا دين دارنا بيدين پیداشي او دا بيديننا دين دارا پیداشي اسی کی پلار بیدین ایزوی دین داری نو دا دا من لسر ہوا تو جوندے او کل پلار دین داری بچے بیدین ای نو دا دا جوندینا مر رو تو او دا منی دی قطری تو گو رکن دا دین جوندے انسان رو تو او دا جوندی انسان ندگا دا منی دا قطر نو دا رب العالمین شان دا چا غدا کارک وترزق من تشاء بغير حساب او ترزق ورکی چاہتا چیو گواری بغیر دا حساب نا نو دا دمر عظیم الشان رب چی دے دے دا عبادت حق دار ندے ولی ندے جواب کولے شکر نا او دا دے رب سر بسوک شریکی نا او دے چاہتا زورت لری نا دیکھ چی دا باچھا ہے نو باچھا نو اے یہودو اے نصاراو اے مشرکانو ستاسو پا دے معبودانو کی کم یو معبود دا شان لری وی وی کر دا دکی دا پار دا خبر روان خبر او منگ دا کشن سلسل روانا کردی چھ خبر اصل دا سدہ توحید دا منز منز کی با خبر رازی اگر با دا توحید سر لگی نواز اللہ وی دی روان آیت کی چھ کل کافران دا توحید نمانی نبی او سر دوستی مساتی تمہر لوی عبادت پر خود ہے دا اللہ بندگی دا اللہ توحید پر خود ہے تاسو بسکوی دوستیانی با سر کوئی محبتون با سر کوئی نا دوستی او دشمنی با دا چا دا پارا کے دا اللہ دا پارا
لا يتخذ المؤمنون ندنس مؤمنان الكافرين أولياء كافران لردوستان من دون المؤمنين سوى مؤمناننا يعني ده مؤمن دوست بسوتي أغبى مؤمني كافران سرب دوستينك ومن يفعل ذلك أو تاتش أوكو داكار فليس من الله في شيء ننبي دا الله دا دين فهشكي يعني داكار دا الله پا دين كي ها نشتي چاچه دا کارو کو نو دا اللہ پا دین که بدیس دلیل نشتی چه دا کافر سر دوستی کوا اللہ ویلی دی نا بلکه اللہ خطم نکڑے چه دا کافر سر دوستی نکی دا زڑ مین محبت بور سر نساتی الا مگر دا وسیو حال شتی خوا ان تتقو منهم تقا کتاسو زان ساتی دا غوی نپا زان ساتلو سر یا کتاسو یری گئی دا غوی نپا یری سر مطلب دا دے کچر تا یوزی کی مسلمان کمزور ہے او کافر سی زور وری او پستے پستے خبری او دا مین محبت خبری ورتکی ولی زان تی ساتی اس خبران دا او دا زر نا لیکن زر خو ستا دن مسئلہ دا کافر خو ستا دا زر نا ندے خبر دا زر نا دا محبت خبر نا دا کپا جب او سر کیے ذكي چي زور ور دي اغوي نبي اس خبرن ويحذركم الله نفسه او يريتا سؤال لا دخبل زاننا اللا تاسو يريتا چانا دخبل زاننا وإلى الله المصير او خاص اللا تور قرزي دل دي كسوك دا كافران وسر دا مينة پزرونو كساتي او كخكارا كي اللا پهر سبوعد نزكوي قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدو توه ای پیغمبر کتاسو پټوی هغه څه چې په سینو ستاسو کې دی یې ښکار کوي یعلمه الله پویږي پاغه باندې الله ويعلم ما في السماوات وما في الارض او پویږي پاغه څه چې په اسمانونو کې دی او پاغه څه چې په ځمکه کې دی والله على كل شيء قدير او الله په هر شي باندې قادر دی نو ویریږه دا ورځینه د قیامت ورځینه پاغه ورځ باندې الله څه جواب ورکړي کپا دنیا کی چاہتا محلت ملاو شو اگو سیدہ آخرت کے وہ بیسا کی بیا بزان سنگ بچ گئی نزک اللہ وی یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا پا آغا ورز چی وبا مومی ہر نفس آغا عمل چی کڑی دے دا خیر نا حاضر کڑی شوی کچا دا خیر سکار کڑی دے نو پا آغا ورز با آغا عمل بیا مومی وما عملت من سو او آغا چی عملی کڑی دے دا بدینا طول أعمال برا جمش بدبمي خبمي تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا وخيبة چه أرمان دي پمينز دي نفس أو پمينز دي عمل كي وي مزل لري دا سڑي بدن اخبال عمل نيري نوي بچي دا عمل چرت پا مشرق وي أو زر پا مغرب ودا ما نويلي دلي نو حسنا عمل لیتا کرده ہو بعض علماء وی مطلب داده چی وی پا منز داده کی او پا منز داده غورز کی مدل ری یعنی چی دا قیامت زر نوی را غل علری وی ویحذرکم اللہ نفسه او یریتا سؤالا دخپل زاننا واللہ رؤوف بالعباد او اللہ شفقت کون کی دے پا بندگان شفقت کون کے دے نو زکا خومنگ یرئی کرے زکا خومنگ تا توحید بینے زکا خومنگ تا دا آخرت تا ورزی تذکیرہ کئی زکا خوی دا خیستا کتاب را لے گلے نو پا دی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ ما زگر دا منزن بعد با دا یو دیر شم آیت نشورو کو اللہ سبحانو تعالی دی منگ پوکی پا قرآن باندی اللہ دی منگ پا توحید بانی مضبوط ساتی اللہ دی منگ دا آخرت سخت نبچ کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.